الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سورة التغابن. سورة التغابن فديكي أتلس آياتنا دي يودورو كوغاني دي أو دا سورة مدني دي أو مصحف بترتيب سر صدور شبيت نمبر دي أو دا نازل دو پا اعتبار سر يوصل أت نمبر سورة دي. مقصد دا سورة اغا دا كافران و تاوان و غبن ذكر كول دا قيامت پورس غبن تاوان رخ كارك يدو تاوي او ذكر دي دا سورة التغابن وي اولي ذكر كي دا غوي دا غبن چه مسلمانان او ديندار خلق تزان وساتي. سورة المنافقون كي الله رب العزت دا مال او دا بچي دا بچو دا فتنه ذکر کرده و چه دي سنه دا مال او بچیم دا الله دا ذکر نغافل نکی نو پا دي سورة کیم دا دا فتنه پا بارک خبر کی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض فاكيوي الله لرا هغا سچ پاسمانونو کی دي و هغا سچ پزمك کی دي. له الملك وله الحمد خاص غلر باچائی دا او خاص غلر استعين دا وهو على كل شيء قدير و هغا پا هر شي باند قادر دا. هو الذي خلقكم الله غزات تا چه خاص الله غزات تا چه پیدا کری یه تاسو فمنكم كافر ومنكم مؤمن نو باز تاسو نا کافر دی و باز تاسو نا مؤمن دی. تقاضی خدا و چه اللہ رب العزت پیدا کری دی و دا غدا شان دی چه طولو منلے ونا اللہ و بازو منو و بازو و نمنو والله بما تعملون بصير و اللہ پاگا عملونو چه تاسو کویلی دون کری دا کفر نم خبر دی دا کافرانو او دا ایمان نم خبر دی دا مؤمنانو. خلق السماوات والأرض بالحق فإذا كريد يسمانون وزمك فحق سرا وصوركم أو شكل در كريد تاسو تا فأحسن صوركم نخيست كريد شكلون استاسو وإليه المصير أو خاس غتور قرزي دلتي. يعلم ما في السماوات والأرض ويجي باغا سجي باسمانون كيدي وباغا سجي بزمك كيدي ويعلم ما تسرون وما تعلنون او پويږي پاغه سچتا سوې پټوي او پاغه چتا سوې ښکارا کوي. والله عليم بذات الصدور او الله پوه دي وخبرو د شینو او چا چې د عرب نه دی منلې او دومره عظیم شان دی. الم ياتكم نبأ الذين كفروا من قبل اي نه دی راغلی تاسو ته خبر د هغه کسانو چی کفری کرده مخی ده دینا فذاقو وبال امرهم نوسک لاغوی سزا ده کار ده غوی ولهم عذاب علیم وغوی لر عذاب درناک ده. ذالک بی انه کانت تأتیهم رسولهم بالبینات دا پا دی چی بیشک آغوی تا راتلل رسولان ده غوی پخکار دلیلون سره فقالوا نويل ووي أبشر يهدوننا أيا بندگان دي چلا رخي منتا سمت لبغي زمان بشان انسانان منتا لا رخي فكفروا نكفروك وتولوا أو مخواروا واستغن الله أو بيبروايخ كارك لالله اچه اغوي كفروك ومخواروا الله رب لزتم بيبروايي كارك. حدیث کی اہم تنبیح اگمی ذہن ترالا میں زبا درس پاولے کی ہوئے پر ان دے سورت الصف پا تفسیر کی منگی قول مرجوح ذکر کرا یعنی داگین اگورا قولو اگر کرا کم چی منگ ذکر کو دادا بازو سلفونا نقلو خونا داگین اگورا بلو او حالانکہ سمر دوری چی منگ کڑی دی پا ایک دکا قول ما ذکر کرا کم چی راجحو و پرون اگا مرجوح ما ذکر کو اگا
کله چې د عیسی علیه السلام تذکره کېده چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کې زیری ورکو اسمه احمد چې د هغه نوم به احمد وي فلما جاءهم بالبینات نو هر کله چې راغه بیا د دلایلو سره په دې کې دوه قوله دي د سلفونه نقل دي یو قول دی چې د عیسی علیه السلام ته مراد دی چې د عیسی علیه السلام کله بنی اسرائیلو پسې راغله هغه د مقاتل بن سلیمان او رحمه الله نورو بعضو سلفونه نقل دي او بل قول دی کدی چې رسول صلی الله علیه وسلم باره کې دا خبره ده چې زیره دا غور کو نو کله چې دغه پیغمبر راغی په دلایلو سره نو ما عیسی علیه السلام ذکر کړو حالانکه دلته راجح تفسیر یعنی دغه قول نه دا بل قول مضبوط دی هغه ده چې رسول صلی الله علیه وسلم ته مراد دی نو دا یو تنبیه اگر که د عیسی علیه السلام دا قول دا د سلفونه نقل دی خو دا مرجوح دی یعنی دا نه چې غلط یا کمزوری خو مرجوح د دین دا بل چې دی دا چې غوره دی او تحقیقي قول دی نو دغه یو خبره زما ذهن کې راغلې او ما زه به تنبیه ورکوم نن خو هغه زما نه هېره شوه په اوله کې نو دلته مې دا بالبینات ټکی ولیدو نو دلته مې ذهن ته خبره راغله والله غني حميد او الله بې حاجته ستایلی شوی دی زعم الذين كفروا ان لن يبعثوا غمان كي كافران چې هیڅ چری به دوی راپورته نه کړی شي هم دا خو دوی هغه کفر چې کله به پیغمبران رالو یو به دا وی چې نه نه په دویم پر راپاسېده د څه رشتي نه قل اوایا بلا وربي ولنا قسم دي په رب زما لتبعثن خامخا تاسو به راپورته کړی کیږئ ثم لتنبؤن بما عملتم بیا به خبر درکړی کیږي تاسو ته په هغه عملونو چې تاسو کړی دي وذلك على الله يسير او دا کار په الله باندې اسان دی موږ به کوشش کوو چې سبق هم ډیر ووایو او خبره هم مختصر وشي ښه چې قیامت یقیني دی او راضي به نو لاره د کامیابۍ دا ده فآمنوا بالله ورسوله بس ایمان راوړی په الله او په رسول داغه والنور الذي انزلنا او په هغه رڼا چې رالیږلې ده موږ څه شی قرآن والله بما تعملون خبير او الله په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ پوه دی يوم يجمعكم ليوم الجمع باغ ورد چی جمع بکی تاسو ورز دا جمع کولو تا ذالك يوم التغابن اغا ورز دا نقصان خکار کی دو دا گروی ایمان روڑی پا رسول پا اللہ پا قرآن آن کچا ایمان روڑو او کچا را نوڑو گٹا او نقصان دا دا قیامت پا رز رخکار کی نوی تاسو برا جمع کی يوم الجمع تا قیامت یونم دا يوم الجمع را جمع کی دو ورز او دیتا یوم التغابن اموی ذالک یوم التغابن غبن دیتا ہوئی کہنا چی تا قیمتی شے پا معمولی سبن دی ورکی دیتا پر بے کی غبن ہوئی یرا پلانی سر پا بے کی غبن شوئے دے نقصان کی زانا چوالے دے یا بل وہ سر دوکہ کڑے دے سنگ دوکہ کڑے دے یا شے دومر قیمتی نو پیسی تی دیری اگستی دے یا قیمتی شے تی پا لگو پیسو خرش شے دے نو قیامت پا ورز با تاوان دا جہنمیان را خکارش چو گردو اگر قیمتی آخرت خرس کرو او دا غیب بدل کی دنیا آغستی وان ومن یؤمن باللہ و یعمل صالحا او چاچی ایمان روڑو پا اللہ باندے و عملی و کنیک یکفر عنہ سیئاتی و بری جیداغن گناہون داغا و یدخلہ جنات او ورنن باسی بے جنت تا تجری من تحتها الانہار چی بیگی بلان دی داغین ولی خالدین فیها ابدا ہمیشہ بی پاگی کی ہمیشہ ذالک الفوز العظیم دا کامیابی لویا دا والذین کفروا وکذبوا بی آیاتنا او اگر کسان چی کفر کڑے دے و دروغ جن گنی آیتنا زمن اولائک اصحاب النار دا کسان وور والدی خالدین فیها ہمیشہ بی پاگی کی وبئس المصیر او بد دے زید ورگر زیدو وسوی سچی مصیبتوں نے تاوست در رسی نو دا پا تقدیر کیلئے کلیشی ہوئی دی
مناسبت سدي قرأ دغا اتم نمبر ايد كي اللوي كنا فآمنوا بالله ورسوله ايمان روڑي پا اللہ باني دا اللہ پا رسول باني پا قرآن باني انو مصيبتون اخو برازی اللہ وی بیا اچھو مصيبت در ورس داو پا تقدیر کی دا سکر چرا بعضو خلقو دا مطلب دا چیز دا ایمان روڑا ما بس دا دی سر و بلکل دا باچائن و جوان تیرو نا مصيبتون او سخت برازی بلدا چی بعض مفسرینو دا خبر کردی دوی وی کافرانو با دا مسلمانانو با بارک دامو پا مخا یروی که دوی یقینی پا حق دین باندی وی پا دوی با دا سر مصیبت نرات لی زکر چی دوی پا اللہ ایمان روڑ لی او دوی چی مصیبت ارسل اللہ پا لاس کینی بیولی پا دوی مصیبت رازی داگه جواب ملتا کی ما اصاب من مصیبه نرسیگی اس مصیبت الا باذن الله مگر پا حکم دا اللہ سر معنی پا تقدیر دا اللہ سر ایدی سر زرد بالکل مطمئن ساتی خدایا دکا زرد اطمینان دا چارسی او صبر ومن یؤمن باللہ یهدی قلبه او چاچی ایمان یا سوک چی ایمان لری پا اللہ باندی ہدایت بہو کی زرد آگتا یعنی سوک چی پا اللہ بانو پا تقدیر بانو مضبوط ایمان ساتی اللہ با ہدایت چکی ہے دا زرطہ زرطہ ہدایت سرے چی یو خوب دے دا اللہ پا فیصل رازی شی بل اللہ با دل دا صبر طاقت و توفیق ورکی درہم دے با دا اللہ نا اجر و ثواب گواری سلورم دا با دا ایمان و عقیدی چی با دیار سکی خیر دے دیتو دا زرطہ ہدایت خدا اللہ اگر چاہتا نصیب کی چی ایمانی پا اللہ بانی مضبوطی چی ایمانی پا اللہ مضبوطی پا مصیبتونو کیا گنا گڑوٹ کی پا سختو کی او پا حادثاتو کی واللہ بکل شیئن علیم او اللہ پا ہر شی باندی پوہ دے واطیعوا اللہ واطیعوا الرسول او تابیداری کوئی دا اللہ او تابیداری کوئی دا رسول مخیوی کنا ومن یؤمن باللہ سن چی پا اللہ ایمان رو دے او پا اللہ مضبوط ایمان نو دا غوی بیدا کارون دے چاگوی با تابیداری دا اللہ و دا اللہ دا رسول کی فا انتا واللیتم نکچر تا وگر زیدی تاسو یعنی مخم والاو دا دینا فا انما علا رسولنا البلاغ المبین نو یقینا پا رسول زمان رسول خکار دی بس دا گا دا کار دی اللہ لا الہ الا ہو اللہ نشت حق دار دا بندگی سوا دا گنا وعلى الله فليتوكل المؤمنون او خاص فالله باندي ديزان وسباري مؤمنان در دغه ستر لشي نصيحتونه دي بل نصيحت داري چې الله رب العزت يوازې د عبادت حقدار دي نه چې يوازې د عبادت حقدار دي هغه دي مؤمنان ځان وسپاري او در سره کې اشاره دي طرف ته چې د ایمان سره د سخت تر لشي وي دي دا برازی تکلیفونا نو پا اللہ با نزان واسپارا دا بل نصیحت واس مومنانو تکی اگر دا چی دا بچو او دا خزو پا بارکی و خیارو سی دا سینا دا جہنم کندی تم گزار نکی دا بار بار زدہ خبر کو او بیام کو بیام کو دا زان نقم اقلان مجوڑوی دا بچو او دا خزو دا پارا خفل آخرت متباکوی چی تا پا دی دنیا کی ایک ہے نا پا دی دنیا کی نو دیر ما دیسے پلاران لیدلی دی او دیسے خواندان چی اگر پا دی دنیا کی دی خسری پا کور کی ندی دا بوی سکتا پوس نکی بلکہ اُلٹا خوشا لی دی جی دی دا کور نا کور نا باہر دی استاد سر خیال لی کرا تا قبر کی کی دی بیا بری تا پوسو نکی نو دلتا اللہ وی خیارو سا او خیار اسے دا سنے دا بچی او دا مال دا جہنم تو بو نزی شان نزول کی دا خبر ذکر کی گی چی مکہ کی بازو کسانو ایمان راوڑو او بی اگوی دا حجرتی را دوکڑا اگوی دا حجرتی را دوکڑا نو دا خزو دلہ سپاتی شو منگ چاہتا پریدی او سبرو کا او سبرو کا دیر وقت اگوی حجرت نو کڑے بیا اگوی رالو حجرتو کچھ رالو مدینے حالاتی ہوئی دو اگوی حیران شو خلقو اجرون گٹلی دی جہادون کڑی دیو نو بے ارادو کڑا چی دی خزو بچون بدل والی چی دوی دلہ سگورا
موږ د دومره لوی خیر نه پاتې شو، نو الله دا ایتونه راولېږل چې اوس ورته معافي کوئ خو روان وخت کې هوښیار اوسئ. ګوره د هجرت نه پاتې شو د بچو د مال د لاسه، دغه شان دا بچي دا ښځه دا مال دا به تا د مونځ نه د درس نه د ذکر نه د دې هر څه نه به دې منع کړي د الله په لار کې مال لګولو نه، ځکه بچي ته څه ویلی شي مبخله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ماشوم د بخل ذریعه دی. یوه اکثر د مور پلار بخیلان د بچي د لاسه شي، او ته به وایې چې پته نه شي چې دوی دا بچی دی که چېرته اوښي راوستلې چې هغه مړېږي نه، خو چې څه خبره شي ته ورته د خرچې ووایې اره زمونږ هم بچي دي که نه. هغه لکه شپه ورځ ته دې بچو لېږي دوی مړېږي نه، که ته ورته خبر وکړي د الله په لار کې زمونږ هم ښځه ده که نو دا بچي دا ښځه دا د سړي نه بخیل جوړ کړي. کله د سړي په دینداري کې کمیرا وړي، کله دومره کمیرا وړي چې سړی جهنم کندې ته ګزار کړي، او که د قیامت په ورځ دې بیا په کار راتلی او ته دې د جهنم نه راویستې خو یو ډېره ښه وه، موږ به دې سرونه هم قربان کړی وی چې زه بیا به هم هلته راوباسي، خو هلته هم په کار نه راځي که نه. نو بیا هوښیار سړی هغه دی چې د بچو د پاره د ښځې د پاره د مال د پاره خپل آخرت نه خرابوي. یا ایها الذین آمنوا، ای ایمان والو، ان من ازواجکم و اولادکم، یقینا بعض د ښځو ستاسونه او د بچو ستاسونه، عدو لکم دشمنان دي ستاسو، فاحذروهم، نو هوښیار اوسئ د هغوی نه، یا ځان وساتئ د هغوی. ګوره ویلي دي من بعض بیبیانې بعض زامن بعض بچي، ټول بچي او ټولې ښځې هغه د چا دشمنان نه دي چې سړی جهنم ته بوزي. بعض ښځې هغه دي ګورې خاوند د الله په توفیق سره نیغې لارې ته راړئ، او بعض بچي هغه دي چې هغه د مور پلار دپاره د خیر ذریعه ګرځي او د جنت ذریعه ګرځي. و ان تعفو و تصفحو و تغفرو، او که چېرته معاف کوئ تاسو دوی، و تصفحو او مخړوئ، و تغفرو او بخښنه کوئ، د غلطۍ ورته معافي کوئ او د ملامت کولو نه یې مخړوئ او بخښنه ورته وکئ. فان الله غفور رحیم، نو یقینا الله بخښونکی مهربان دی. خو دا یاد کړه انما اموالکم و اولادکم فتنه، یقینا مالونه ستاسو او بچی ستاسو امتحان دی. والله عنده اجر عظیم، او الله خاص دا غسر اجر لوی دی. دی ولی وی چې یوازې دا سوچ مه کوو چې دکه بچی دی او دغه مال دی، نه نه نه، د الله سره لوی اجرونه انتظار کوي. فاتقوا الله ما استطعتم، نو ویریږئ د الله نه څومره چې طاقت ستاسو، یعنی دینداری کوئ. مال او د بچو په فتنه کې دومره مه ور ننوځئ چې دینداری دنه ګډوډه شي. دینداری کوه څومره چې دی وسي، د الله لوی رحم دی ښه، څومره چې دی وسي. که چېرته دې څه ویلی وی الله ربالعزت چې هر هغه څه به کوئ چې زه درته وایم، که وسي او که نه وي نو څومره به ګران وي. او دا خبره ما څو پیرې بیان کړه، دا کم عبادت چې الله موږ ته ښوولي دي که نه، دا په وس کې دن نه وي، دا د وس نه بهر نه دي. یو سړی بېدینه دی، د هغه سره څه وکړو؟ بېدینه خو دا هم وایي چې دا پنځه وخته لمونځونه زه نشم کولی، کور کې هم نشم کولی. اوس څه وایو چې لکه دا حکم الله ګران ایښودی؟ یو سړی وایي زه په میاشت کې یو څو روپاټۍ د الله دپاره نشم ورکولی، د الله د حکم ګران ایښودی بدلی کړو. یو سړی بېدینه دی، د هغه رو رو به دا دین نړو، دین به نړو، دین به نړو، ځکه چې سړی وایي چې ماته ګرانه ده. عبادت ټول زموږ اوس کې دی الحمدلله، او چې چاته څه قسمه عذر دی الله هغه ته اسانتیا هم ورکړې ده. واسمعوا واطيعوا، او واورئ خبره او تابعداري کوئ. څه به اورېده ګورې نه دي ښه، واورئ او تابعداري کوئ. وانفقوا، او خرچه کوئ. خيرا لانفسكم، دا به غوره ستاسو دپاره. ومن یوق شح نفسه، او څوک چې بچ کړی شو د بخل د خپل نفس نه. هر نفس کې بخل پروت دی ښه، خو دا دیندار سړی ته الله ساتلی. نو چې څوک د دې نه بچ شو مکه الله وکړه وانفقوا، خرچه وکړه، خرچه به تعالی وکړي چې د بخل نه بچ شي.
فأولئك هم المفلحون. نو دا كسان هم دوی کامیاب دي. إن تقرضوا الله قرضا حسنا كچرت تاسو قرض ورکي الله ته قرض خيستا يضاعفه لكم دو چند به کیستا شو دپاره ويغفر لكم او بخنه بدرتوكي والله شكور حليم او الله قبلون كدا عمل دي صبرناك دي. عالم الغيب والشهادة پوه دي پهر پټو پخکار باندې استاد قرضي چې ته الله لور کې استاد اعمال د په الله پټ نه دي. العزيز الحكيم زور ورد حكمتون والده د سورة افتتاح د الله په عظمت بینولو سره شیو او پاکی بینولو سره او ختموم د الله په شان بینولو سره شو. سورة الطلاق سورة الطلاق دي كي دورو كوغاني دي مدني سورة تي دولس آياتون دي پيزش بيتن نمبر دي مصحف كي نها نوی دي ننان مي يو كم سل نمبر پا اعتبار دي نزول دي تا سورة الطلاق ويزا كي دي كي دا طلاق و دا عدت باز مسائل دي او دي تا سورة النساء الصغرى مولكي سورة النساء وركي او دا دي نمنا مقصد واضح دي چه دا طلاق مسائل و حدود دا بكي بين شويت او دوين مقصد بكي دا تقوى انجام بين شويت دي موضوع دق خواه شاكي دا گورا دا سورة التغابن پا آخر كالله سوي چه باز بيبيان استاسو او باز بچي استاسو سدي نا فتنة دشمنان دي فتنة طولة دا خب باز پا کسی دي دشمنان دي اللہ بخنه و تکویز خیر کل خبر دیسی شی چی با بخنه نحل کیگی خبر طلاق تورسی نو سورت الطلاق راو دا طلاق اکثر مسئلی اگر منگ مخی بینی کڑی با سورت البقره کی دلتا و باز پا کی بینی. بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوها النبی اے نبی خطاب نبی تدی دا مسئلی دا طول دا پار دی. اذا طلقتم النساء کل چی طلاقی کئی تاسو خزی گورا دیسی ندیو لی اذا طلقت النساء چی اے نبی کل چی تخز طلاقی کی اے نبی کل چی تاسو نو تاسو سوک دے امت دے کل چی تاسو خزی طلاقی کئی معنی دا طلاق دیدی دا پارا چی دا دیسی شی تیلے کی دی کیا خود دیشی چی زورت راگے استعمال دیشی چی زورت راگے دا دی طلاق دیدی دا پارا خواہ پا دی سر مسئلی ختمی گی پا دی سر جگڑ ختمی گی چی خبر حل نئی سورة النساء کی سو مرحلی ذکر شوی دا مسئلی دا حل کول اخیر نئی مرحلہ پا کیا طلاق ذکر شوی و طلاق دی دا پار. فطلقوهن لعدتهن نو طلاق ورکی اگوی تا پا مناسب وقت دا عدت دا اگوی کی یاد ساتی طلاق دو قسم دیکھا زبا خبر مختصر کم لیکن چی پرورم دکا مدنی سورتون اٹھے مران لگ لے راگ استا یو طلاق بدعی دے یو طلاق سنی دے سنت طریقہ باندی. طلاق آگا چی آگا صحیح طریقہ باندی دے آگا دا دے چی خزیل طلاق ورکی پا دیس حال کی چی دا حیز نپا کئی او بے دیسی طہارتی حیز نبا چکم طہارت و پاکوال رازی چھ خاون و سر بکی نجدے شوے نہیں دوشو دریب پا یو مجلس کی یو طلاق درے خبریشو چھ حیز نبا کئی او دیسی پاکوال چھ خاون و سر نہیں یو زی شوے پا یو مجلس کی یو طلاق پا یو مجلس کی یو طلاق دا خوازی ہے تو پا دری کانو طلاقو تو پا سل کانو طلاقو تو پا پنزوس دے گب تے تو غدی جوڑا کھلے دا اللہ اولی دا دری طلاقی خود دیری چی محلت پا کی ملاوشی بیا پا دا قمولیانو پسی گرزی ہو کپا امریکہ کی نمبر ودرا پیدا کیل تا پسی مزی بیا ما کو جی دری پیوزی ورکڑی ہو چاہتا جی دری پیوزی ورکو اللہ کو دا دری دا
يهود دي مسألة دي دپاره دي چھڑا بك بس سوچو كي نو كي ضرورت دير راغلي يو طلاق ور کا وتا سما پرون لك برز جي پختني او کار كي نو بي سم كي باز رأي سي سما خواد راغلي يو موتو يتو پس سل کانو طلاق سل كپس سلی كپس زري وكو يو پيري خز طلاقي فاق يو پر ني طلاقي طلاقي بلا مسألة ولي د حيز په دوران کې طلاق نشي ورکول وجدا او راجح در چې حيز په دوران کې طلاق واقع کیږي نه وجدا دا چې د دې سره د زنانه د عدت پته نه لګي اوس کدا حيز وسره شماري نو باقي په دوه حيز عدت پاتې شو او کنا دا وسره نشماري نو عدت سلور حيز شو نو عدت وسره ګډوډ کیږي چ کورواله سره کړي په توهر کې نو به پته نه لګي کې دي شي حمل جوړ شي نو ځکه ګوره شریعت دا آداب کولی واحصل عده او شمار عده عده په خطر طریقې سره شمارې چې ظلم ونه شي دې زنانه سره یا دې شي سکار ونه شي چې هغه په شریعت کې ناروایي واتقوا الله ربكم او ویریږي د الله نه چې رب ستاسو دی فدي صورت کی بد تقوى باس دیر زیاد کی حضرت مختصر دو مسئلی د طلاق دی او منس کی د تقوى باس مناسبت سے دی مناسبت دا دی چې تقوا تا شو کہو کنه الله وی او کورونو کی بمدا جا خډیری نه بلا چې تقوا په خزه او خاون کی کنه نو هغه د الله نه یریږي چې الله نه یریږي د یو بل د حقوق او خیال ساتي او چې دیو بل د حقوق او خیال ساتي نو دی چې ته خبره نه راشي او کراور سیده دا بیدینی نخه نده گوره دام یاده کهی دا سینه چی دی باو زین که داره چی دا طلاق و دا مسئله چی کم کور کم راله دا بیدینی نا خد دیندار سره ده خد سره نجوری او خد دیندار خد سره ده خفر خواهن سره زره نلگی نا دا سینه چی طلاق و مسئله راشی و تا سو بداری کتاپه دا بیدینی وروه لگوی چی با دا سره بیدینه دا خزم بیدینه لا تخرجوهن من بيوتهن مو با سيدوي لره د کورونو خپلونا د کورونو د دوينه خزي له چري طلاق کور کو د کور نه مو بس ولا يخرجن ونبوزي اغوي حکمت دي کې داري چې طلاق کله خزي ته ور کړی شي او هغه په کور کې به یې خاون مخې ته ځي اوړي راوړي نو مخکې به راشي کېدی شي دوی یو بل ته راواپس شي ما في وواري او خپل کوتاهي ومني هر چا چې کړي زمونږ خو داسې نه وي که نه زمونږ خو طلاق ټکې کې دي ووجو بهر راغې وروڼه هم ولاړې پلار هم ولاړې بس ډاټسن یې راوستې یو سامان ورته ورو ولي لاړ شي هغې ته لاسې بیا سړی ښه په پښتو کې راشي نو کې بیا څه گنجایش د واپسۍ جوړېدو هغه هم څه کو هغې هم ختم هغه لارې بلکل څه کړه بندې کړه کار دی الله وایي ما خبره کړې نه ده او ښځې رانه بوتله او ښځې هم وایي تا ته پته ولېږي بیا ځکه ښځې جرګې رالېږي چې زه اوس به واپس شي او هغه جنې هم خپه ده او هغه دغه هم خپه ده نو تاسو خو الله چې کوم گنجایش ورکړې ده هغې ته هم تاسو صبر ونه کړو که نه سوره بقره کې ما دا خبره ذکر کړې وه موږ د دې طلاقو د مسلې نه دشمني جوړه کړې ده ځکه موږ پرې صحیح نه یو پوه لکه اوس یو سړی راولږي ښځې له طلاق ورکړو بس دا لکه د ټوپک ډزې پې وکړو اوس د دوو خاندانونو دشمني شوه طلاق خو یو مسله ده راله حل نه بل د دې طلاقو نه بعد هم دا خاندانونه د یو بل وروڼه خویندې دي یو بل سره به راشه درشه کوي لکه دې عربو ته وګوره که نه سړی دوی ته حیران شي یوه ښځې چې طلاقه کړې شوې ده طلاقه کړې شوې ده دا آغا خزی دا رونو دا آغا خپل اوخی سر بیام تعلقاتی بیام دوا سلام دی بیام راش درش را اگو اولا خور طلاقه کرده دا او دیتو گوره دا ایتو پتر چی دا بس نکی دا گزاره دا زمان دا خور و دا دی شدی حالی دا او چی آغا طلاق ور کرو دا مونگا خودی سی نئی کرده آغو دا جنی آغا رونه بلا دومره بدمایشی نکه او پلار سمره چه خزه بیا بدمایشی که سامان اومد را غسته او تا تا با پتو او لگه او تا تا دیسی نا خو سره ده بس اگم بیا پخپل جهالت را ولی
ما لو يكور ندي نوزي إلا أن يأتين بفاحشة مبينة مگر دا چرا تقو كي بحيائيخ كاربان دي فحاشي كارو كي درشان كنزلي منزلي كي دا خاون سرا بدزوباني كي دا خاون دا مور پلار سرا دا غد رونو خاندو سرا كوري طول پا سر راقسته دي او بيت شو لطلاق ور كي دا کمس لخز خواسم کمس لو جي طلاق دولو ور کرو ها؟ بياخر کمس لشو نوچه نكي گي الله بيد كور لو بس بيو بس بيد لري كنو بيو بكي سخير اغاسم بد زبان دا خبر او سر خسختي نو بس بيد لري كوي ستيش وتلك حدود الله دا پولي دا الله دي ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه او سوك چه واوري دو دا پولو دا الله نا نو يقينا دا ظلمو كو بزان خبل باندي لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا نبويگي او نفس كي ديشي چا لا برا پيدا كي ورسو ده دين يو كار ده اغا كور كي ساتلو فايدة ده اغا كار چي با لا را پيدا كي مانا لا با يو لار ده جور جاڑي را پيدا كي خدا كلا ما تا اشاره موكرا اولنه او دوهم طلاق رجعي طلاقي چه خزه بکی راو پس کولیشی ده آغا طلاق کو خبره هرچی آغا طلاق ته چه آغا باین ده طلاق باین چه بلکل خزه راگی سر جدا شو دریم طلاق ورکو نو بیا ده دی خاون پا زیما نده دی خزه خرچشتی او نده دی کور ده ده مسلم را روانه ها صرف پا خزه بانی عدت ته خزه بانی عدت ته چه خبر دا حمل شتی نشتی جدا کسی طولی سپاش خو نور آگر دا بلکل جدا شوا نو چی بلکل جدا شوا نو نی دا کور حق شتی نی دا خرچی شتی هر چی دلت دا دو تلا قور کلی شیوی دی اولا نی یا دو نو دی کلا خزل دا اگر پا نکا کی دا نو دا عدت ختم دو پوری کور او خرچا در چا پزیمه دی دا خاون پزیمه فإذا بلغنا أجلهن نكلت نجدي شدوني تيخ بليتا فأمسكوهن بمعروف نويساتي دزان سر بخطري قيسرا أو فارقوهن بمعروف يا جداي كي بخطري قيسرا هر كار چي كي خو بخطري قيسرا وكا مخي سورة النساء أو سورة البقرة وريد تفصيل دبار وأشهدوا ذوي عدل منكم أو قواهان جور كي دوكسان خاوندان دا عدل ستاسونا كواپس كي كپريدي كدوكسان بيسا كا قواهان كا شريط كي ديري فايديري سبالة ديري مسلي رات ليش خدا سڑي مرشو سڑي مرشو أو ميراث تقسيمي خزه وی زمان پا کم را خیده ولی وی زمان خواهن واپس کرده و چه وی مونتا خوب پتا نیشتی پلانه و پلانه پی گواه تی واپس کرده و نگوره اگه برخ آگه تا ورسی دا چی دا بزدی نمحروم شه و که دا گواهان نوی یا دا دروغ و داوه که آن گواهان دا سرشتی نا گواهان خو نیشتی چی نیشتی سنگه و چه وری دلی ندی یا سری لی کلی ندی وَأَقِيمُ الشَّهَادَةَ لِلَّهِ وَدْرَوِي قَوَائِدَ اللَّهِ دَبَارَ قَوَهَانُ تَبَكِمْ نَسِيهَتُكُ ذَلِكُمْ يُوْعَظُ بِهِ دا حُكُمْ نَسِيهَتْ كِي دِيشِ بَدِيسَرَ گُرَا دا دين نسيهت سوكا لدا وورا من كان يؤمن بالله واليوم الآخر چه ايمان لري پا الله و پا ورز رستني ومن يتق الله يجعل له مخرجا او اغا سوك چه ويري دو دا الله نا و بگرزي اغا لر الله را دو تو طوليات كي دا هر چه تنن سبا مسلی مسائل دير شوی دو دا بسکی او لار سه لار تقوى دا لار دو تو بدل الله جوڑا کی و ارزقه من حيث لا يحتسب او رزق بور کی دت دا اغا زينا چه دي بي گمان نکي دلت دا خبر اولی اللہ ذکر کہ یو مخ کیوئی چی دا خزے دی پا کور کی ساتھی اوباسی بینا کم خزے پا طلاق رجعی سر طلاق شوی دا کدیسی ہوئے انو خبر بڑی روازی
خاون ته اوس الله دا وایي که تا په ځان کې تقوا راوسته او په دې خبرو دې عمل وکړو او خرچه دې وکړه او ځای دې ورکړو، الله وایي زه به له دې ځای نه رزق درکړم چې ستا په ګمان کې هم نه راځي، ځکه چې ته د الله نه ویرېږې. نو بیا دا عامه خبره هم ده، خو هسې ما د دې دغه سره مناسبت ذکر کړو چې دیندار دې کو ځان کنه ورب الکعبه الله به له دې ځای نه رزق درکړي کنه، چې ته به ورته حیران شي په شر د دې چې تا کې تقوایي دینداري ده پکې. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، او چاچی زان وسپارو پا اللہ باندی نو اغور لکافی دے. ان الله بالغ امره، یقینا اللہ رسون کے اخپل کار دے اخپل زیتا، یقینا اللہ رسون کے دے اخپل کار دے اخپل زیتا. دا سی نچی پا اللہ دی زان وسپارو خبر ختم ہو، نچی پا اللہ دی زان وسپارو اللہ گو ربیہ ہر خبر زیتا رسی گو رہے، ہر کار بدل آسان کی. قد جعل الله لكل شيء قدرا، يقينا غرزول د الله هر شي لر اندازا. سوق دا سوال کولی شي چې ډیر دیندار خلق شتي په الله یې ځان سپارلې او ډیر مسلې وته دی هغه حل کیږي. نو دا کی جواب وشو چې حل بشي د هر شي خپل اندازه ده خپل وخت ده. دا ورلې چې زه به یو سجده نه الله ته ولګوم او سار منځ نه مخکې وبدي اسمان کې سورې شوی او دا غینه به مالونه او یو کورونه او جیدادونه او بچی او ښځې او هر څه به راولیدلي، او چې سار کور ته راپاسم په هر څه به ډک پراته وي. ولې ځکه چې ما پرون د شپې تاجود مونځ کړی دی، دې شی نه ده. الله وایي د هر شي خپله اندازه ده، په هر په خپل وخت به کېږي. واللائي یئسن من المحیض من نسائکم، او هغه زنانه چې ناامیده شوي دي د حیض نه د ښځو ستاسو نه، او د دوی عدت بیانېږي. ناامیده شوي دي یا خو عمر کم دی یا عمر ډیر شوی دی او حیض یې نه راځي. ان ارتبتم، که چېرته تاسو شک کوئ د هغوی په عدت کې، چېرته د دوی عدت به څومره وي، هغه حیض یې چې راځي خو معلوم دی چې درې حیض دی. فعدتهن ثلاثة اشهر، نو عدت د دوی درې میاشتې دی. واللائي لم يحضن، او هغه زنانه چې حیض یې شوي نه دي، د هغوی هم عدت درې میاشتې دی. وأولات الأحمال أجلهن، أو حمل والا زنانا أجلهن نيتدا غوي أي يضعن حملهن، دادا چي وزيغي حمل خبل چي بخيطة ما شومي أو طلاق وتور كريشو، نو عدتي سمرة دي چي حمل وزيغي بچي پیدايش، چي خاوني مرشوم دي عدت دي، چي خاوني مرشو هم دما شوم پیدايشي عدت. ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا، او هغه څوک چې ویرېد د الله نه وبګرځي دلره د کار د دنه اسانتیا. ذلك امر الله انزله اليكم، دا حکم د الله دی نازل کړی دی تاسو ته. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته، او څوک چې ویرېد د الله نه وبرېږي داغه نه ګناهونه داغه. ويعظم له اجرا، او لوی بکی دلر اجر یا ډیر بکی دلر اجر. اسکنوهن من حیث سکنتم من وجدکم، اوسوی دوی لر په هغه ځای کې چې اوسیږئ تاسو د طاقت ستاسو نه. دا بیبیانې چې د طلاق نه بعد ولته ځای ورکې، نو په هغه ځای کې دې اوسیږي کوم ځای کې چې تاسو اوسیږي. معنی دا ده چې نه نه، شریعت په تا دا نه ده لازمه کړې چې ته ولد اوس نه زیات وکړې او کورونه ولدې سې کور کې ځایلی چې هغه ستا د اوسه بار ده. نه نه، الله وایي چې کوم ځای کې ته هلته دې اوسي. بله ده، مقصد دا دی چې تا سره وي، چې یو بل ته ګوري را ګوري، نو چې که سره و جوړېږي د واپسۍ هر چې هغه درېیم طلاق یې ورکړی، هلته خو یو ځای اوسېدنې دي په کار، ځکه چې هلته خو یره ده داسې نه واپس شي په ګناه کې واقع نه شي، بله ګناه ترې ونه شي. ولا تضاروهن، او زرر مور کوي هغوی ته. لتضيقوا عليهن، د دې لپاره چې تنګسیا راولي تاسو په هغوی باندې. خاوند به ښځې له تکلیف هم نه ورکوي چې په کسې تنګۍ چې دا د دې کور نه وتښتي. نه، دې سبب نه کوي. څومره ښایسته شریعت ته ګوره چې په دې عمل وشو، دا ټولې مسلې مسایل به حل نه شي، ټولې به حل شي. خو موږ دا دین پرېښودی دی ځکه دا جاخی جوړی شوي. ښه، و چې طلاق یې ورکړو، خو یا کېدی شي داسې چې په خېټه ماشوم
وإن كن أولات حمل أو كچرت يدوي حمل والا فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن نو خرچكوي بدوي باني ترديچي وزيگي حمل خبل ها كحاملي نبيا خرچه با پداغ وقت پوری كي چي سو پوری ما شوم نئي پیدا شي چي سو پوری ما شوم نئي پیدا شي بيا خرچه دا ځکه چې دا ماشوم د دې سړي دی ماشوم خو دې سړي دی کن نو دا به خر دې به خرچه لازم کوي که هغه هر قسمه طلاق بله چې ماشوم پیدا شو که دا ښځه وله پی ورکوي نو دې ښځې له به هم د دې پی ورکولو اجرت ورکوي پیسې به ورکوي فإن أرضعن لكم نكشرتا بي وركي بچو ستاسو تا يا بچو تا ستاسو دا پارا فآتوهن وجورهن نور كوي أغوي تمزدوري دا أغوي وأتمروا بينكم بمعروف أو مشوري كوي بمسبل كي بخطر قيسرا دا بچي بباركي خم مشوري با ديو بلسر كوي كن الله دا سنه چي ديو بلسرم تبیت نلگي دا غي دلس بچي سكي بچی ته به برباد کینه مشورې کوي و ان تعاسرتم او کچرت سختی کوي تاسو د یو بل سره خبر نه جوړي فسترضع له اخرى نذر د چی پی به ورکی د ته بل زنانه چاته ای ما شو به ور بل زنانه وګوره لينفق ذو سعه من سعته خرچ دی او کې خاوند د پراخی د پراختیا خپلی نه ومن قدر عليه رزقه او هغه څوک چې تنګ شوی دی په هغه باندې رزق د هغه فلينفق مما آتاه الله نو خرچه دې وکړي د هغې نه چې ورکړی دی ده ته الله لا يكلف الله نفسا الا ما آتاها تکلیف نه ورکوي الله یو نفس ته مگر په اندازه د هغه طاقت چې ورکړی دی ده ته معنی دا ده که چاله الله پراختیا ورکړې ده نو خرچه دی ډیره کوي او که چاته الله رزق تنګ کړی دی نو دې دې په هغه اندازو کې څومره رزق چې الله دله ورکړی دی خو دای نه دي ویلي چې رزق به تنګ شوی دی دې دې بالکل خرچه پرېږدي نه دی به هم خرچه کوي خو د خپلو حالاتو مطابق دا به کې الله په منځ کې یو زیری ورکو ګوره سیجعل الله بعد عسر یسرا زر ده چې وبګرځي الله وروستو د تنګسیانه اسانتیا عام په ژوند کې یاد ساتي دا غربو چې چې دنیا پیدا کړې ده دا مخلوق سيجعل الله بعد عسر يسر هر قسمه تنګشې چې په تابه نه ده نو یاد کړه الله دې دینه بعد به زه پر اختیار راولم او دې زر به راولم ولې ته مسئله یو بل ده کنه هلته حدیث کې راغلی دي چې څنګه ګمان په الله کې دې سره کوي نو د ډیرو دیسو ګمان دی چې را تنګسي الله نه ختموي نو چې نه ختموي د دا ګماني الله ولا پرشتیا نه ختموي دا ډیر خلک د خپلو ګمانونو د لاسه خراب شوي دي چې هغه په الله باندې کړی دي الله ورسره بیا قصه معامله کړي وشکر الله د هغه کیلو باس کوي چې مخکې تیر شوي دي او د الله احکامات یې نه دي منلي ولې ځکه چې دې صورت کې د اول سر نه دې سره د دې ځي پورې احکامات بیان شو الله وی دا به منی پوخانو نه دی منلی کنه نو دا هغه څه حال شی دی کوم چې نه دی منلی وکأی من قرية عتت عن امر ربها او ډیر د کلو والو نه نافرمانی کړې و د حکم د رب خپل ورسله او د رسولانو داغه فحاسبناها حسابا شديدا نو حسابكم من دا وی سره حساب سخت وعذبناها عذابا نكرا او عذاب ورکو منگا غویتا عذاب بد یا عذاب ناشنا فذاقت و بال امرها نوسکل آغی اغا کیلی نوسکل اغا کیلی سزا دکار خپل کیلی سزا سکی اکیلی والا وکان عاقبت امرها خسرا او انجام دکار دا غویتا وان اعد الله لهم عذابا شدیدا تیر کړی دی الله غوی لره عذاب سخت فاتقوا الله یا اولی الالباب نو ویریږئ د الله نه ای عقل والو الذین آمنوا هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی وګوره کنه عقل والو هغه عقل والو چې ایمان یې راوړی دی
او دا ایمانی چی را وڑی دن خود عقل خواندان دی قد انزل الله الیکم ذکرا یقینا در لگل دی اللہ تاسو تا نصیحت یا یاد داشت اللہ وی مطاو سسدر لگلے نصیحت میں در لگلے اگر سی چھے دے رسولا چی رسول دے یتلو علیکم آیات اللہ الولی پتا سبان آیتون دا اللہ مبینات وزاحت کون کی ولی لیخرج الذین آمنو دا دید پار چی رو باسی اللہ اگر کسان چی ایمانی روڑے دے وعملو صالحات وعملونے کڑی دی نیک من الظلمات الى النور دا تیرون رناتا ومن يؤمن بالله او چاچی ایمان راوڑو پا اللہ باندی ویعمل صالحا او عملی وکنیک یدخله جنات داخل بیکی جنتونو تا تجری من تحتها الانهار چی بایی گلان دی داغین ولی خالدین فیها ابدا ہمیشہ بایی پاگی که ہمیشہ قد احسن الله له رزقا یقینا اللہ خیست کرده دل رزق خیست رزق نسا مراد دی جنت اوئی کی جسے دی او دا اللہ شان بیانی نو پا دی چی دوی پا دی اللہ ایمان راوڑا وزکاو تا دکا رزق ملاو شو بلدا چی دا خیست رزق ورکولو بانی اللہ قادر دے لیکن چی باچائی ٹولا دا گدا اللہ اللذی خلق سبع سماوات اللہ غزات تی چی پیدا کری دی واسمانونا ومن الارض مثلہن او دزمک این پشان دا ہوئی دا دلیل لے چیزمکا ہم دا اسمانونو پشان تعدادی ہوئے دے سنگ چی واسمانونو وزمکی اسمانونو پا یو بل دا پاس دی زمکی دا یو بل نلان دی جی اور اللہ پا دے قادر تھی اور حدیثونو کم دا خبرہ راغلی دا داگینم دا معلومی کی یتنزل الامر بینہن نازلی گی حکم دا اللہ پا منز دا گی کی پا منز دا اسمانونو کی و دا زمکو کی یعنی اللہ چی سغختلی اقا کی ازمکو پا منز کی دا اسمانونو پا منز کی نیشی کہہ دے مگر آگا چی اللہ فیصلہ کری و دا اللہ دا تقدیر فیصلی پا کرا نازلی گی لِتَعْلَمُوا لَدِيدَ پَارَجِ تَاسُبُوشَي أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ چِ بِشَكَ اللَّهَ پَهَرْشِ قَادِرِ دِي وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا او يَقِينًا اللَّهَ رَا گِرْ كَرِ دِي هَرْ شَيْءٍ فَعِلَمْ خَبَلْكِ دے سورت پا اولا کی گورا شروع او پاول اولین آیت کی دی واتقوا اللہ ربکم شتی کنا ویرے گی دا اللہ نا اخیر کی تاتو چی وان اللہ قد احاط بکل شیئن علما اللہ دا ہر سپخ پل علم کی گورے را گیر کڑی دی گورے واتا پتر چی سوکتی یری گی و سوکتی نی یری گی دا دین بعد دے سورت التحریم دیتا سورت التحریم ہوئی زکر چی رسول اللہ علیہ وسلم پا زان بانی حلال شیز حرام کرو او دیتا سورت لیمہ تحرم ہم ولکی او دیتا سورت النبی ہم ولکی سورت النبی دیکی دورو کوگانی دی دولس آیتونے دی مدنی دی شپک شپیتا نمبر دی پا مصحف کی نازل دو پا اعتبار سر یو سلو نمبر دی مقصد دا سورت سرے مقصد دا سورت دے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا کورنی تربیت دا اگر دا بی بیانو تربیت زکر چی دا بی بیانی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دا طول امت تا پارا دا تابیداری نمونہ دا نو اللہ زکر وقت پا وقت تربیت کئی وقت پا وقت اللہ تربیت کئی من بوس کوشش کو چی موضوعات اگر یا مختصر بیان کو تو صورت یہ دسر نہ بیانو کہ صورتوں نے منتدیر پاچی دی او موضوعات اگر واضح دی اس اگر اگر دوک دی صورتوں نے بھائی کہ سڑے بیانا کہ خبر تفسیری کئی بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ النبی اے نبی لیم تحرم ما احل اللہ لک ولی حرام اغس چی حلال کری دی اللہ تعالی را گورا دا سورت الطلاق پا آیت نمبر یو لسم کی
الله وما نسيت در لگلے جگہ رسول لے ها نشتی گسی رسول ان یتلو علیکم دغه رسول تذکرہ د دې صورت په اول کې کی او د الله یو رحم او کرم په بیان کې شان نزول کې دوه واقعې دي ها مختصری بیانو شان نزول کې دوه واقعې یو رسول صلی الله علیه وسلم د ماریا قبطیه چې دا وینځو د رسول صلی الله علیه وسلم دا هغه سره یو زیواله کړو د حفصه رضی الله عنها په نمبر کې او په کوټه کې اپا دی سر خپشو یا رسول اللہ داولی و داولی اگو تو ازا سچی شیوی دی اگر شیوی دی خود نن بعد دا پا ما بندی حرام شو دا گید خوش حالاولو دا پارا رسول اللہ سلم پزان بانی ماریا اگر حرام کردی چی اگر دا پارا حلالا او دیو تو چا تا سوای ما اگر یو سید فاقل لارا بی عائشی تو رضی اللہ چی دیسی کارش او دیسی خبر خز کل پتھے یعنی دیکھ اگر پلی او شانو مخکارک در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا بی بیانی پا اصل کی دی کور کی دن دو جماعتونو کی تقسیم شئی لیکن دو گروپونو دا عائشة رضی اللہ عنہ و دا حفصة رضی اللہ عنہ دوی تربیتی او بسا دیر لگی تو او دلتا تا دا خبر پاولا کیو کم گرے پا دیزان یاد پوکے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم مخکما دا خبر کړی باغویم اغه سره تلیشی کوم چې په عامو زنانو باندې راځي نو د ځان نه بډیرو خیران نه جوړوي دلته دې نمره شي دا خو جی بس نو د څنګه بی بیا نه وی چې دوی دې شو کړو ولې شي چلو شو شي چلو شو څنګه عامو زنانو فطرت دې شي دا وو نو کوتاهی کچرته تی شي وی نو چرت یو رز نه الله ویلی دی نه الله پیغمبر ویلی چې دوی د کوتاهیانو او د خطاګانو نه پاک دي عصمت خو هغوله نشتی کنه نو که خطا تي وشي هغه خاوني چې کوم رسول صلی الله علیه وسلم محمد بن عبدالله صلی الله علیه وسلم هغه معاف کړي دي ما او تاسو کې چې ګوتې پکې وو الله معاف کړي دي او الله چان کړي دي پیغمبر دپاره او جنتیانی دي او د مؤمنانو میاندي دي مونگ با دا گوی پشان کسی بیا خبری کھو یو دا واقع دا دویم واقع او دا دا سنت پا اعتبار سر دا دی اولنی واقع ندیر مضبوط دا زکی دا صحیحینو کی دا واقع دا اگر دا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بمازیگر کی دا زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ خوالا ورتو او التا بیدا گسر گبین سکو نو پا دی خبری عائشیلا و حفصیل دی قار وروستا دے مازیگری کیل تیزی خزو فطرت تی غیرت او بے پکلا گبینو اس کیل تی نو دو اتفاقو کچھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کل راگے کزما خوال راگے او کستا خوال ہے نکہ حفصیل او کا عائشیل نو منگ بوتو ایچی یا رسول اللہ ستا سو دخلین خود مغافیر او بینزی مغافیر دا یو جاو لگن تکی دا ریوانو نروزی او دا دی بین دیر تیز او رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیر پاک انسان و انتہائی پاک سخ بید بدن دیتا حرد خیل ساتو شاگت پتوری چی دیشی کی بین دے او خلین بھی بین دے او بید آگا خبر دی جبریل علیہ السلام سر دی دی طول امت سر دی مجھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم راگ دو یا رسول اللہ مغافیر تیسو آخوی نا مغافیر خو زمان دا خلین مغافیر و بین سنگ رسی با خو گبین خوڑے لے بنا اگر مغافیر بین دا بس رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویچی ندیگا بین ندا بین زی دا ما پزان بانا حرام کرے انہا نبات بدا نخورا نگا بین خو حلال او دا زان دا پار ایسا کو حرام کو کورا دلتا دا مسئلہ یاد کی اللہ پیغمبر تا وی تولی حلال شای حرام ہے چی پیغمبر سر دا اختیار نشتی بل چا سر تی بعض رای شوی دا مسئلہ دیسی و دیسی و اخو دیو بیائی اللہ امام سے بوخی امام سے اوبخی امام ابو حنیفہ اگر آگا جو آگا دا مسئلہ دیسی کڑا دیو رضی و کسلت لگیا وزیرستانی مانگ سر و بدرسون اکینا سلوڑی را مخی نئی خبر ہے ناغا ماتوی چیز مانگ دیرکی و مولی سیب لگیا ہو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دین پورا بین کرے دا مانگ دانو چی پورا بین کرے
نو امام صاحب راغ امام اعظم هغه بې پړی راښکودو هغه ټېټ کو یعنې اختتام ته چا ورسو امام صاحب دا اوس ماته پته نیشته چې دوی دا د امام صاحب صفت کوي که ګستاخي کوي ما ته خو دا ګستاخي ښکاري د امام صاحب د پیغمبر چې دین بیان کو ابه ډیله پرېښو دی او بیا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړ او د امام صاحب د بالغېدو پورې موږ به وو چې څنګه بالغ شو هغه امام وزه دسې به ومنو لږ ساتله چې څنګه بالغ شو د پنځلسو کالو شو هغه امام اتیا هجري کې هغه پیدا شو نو چې امام شو کومه هجري چلی ده پنځه نوي پچانوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شوی یولسمه هجري کې دی نو دا پنځه اتیا کاله شو پنځه اتیا کاله دا دین ډیله پروت و نو د خلکو څه کول په دغه ډیله دین کې لیکي او د کوم منځ کې چې کوم خلک کوی دا امام صاحب راغی هغه په پړی راښکولو د بعضو دا مطلب دی چې یعنې د دین د امامان چې کوم دي دوی سره که څه طاقت شتي په خپل یو شی حلال که او حرام که نه دا صرف یو الله کولی شي خانو پیغمبر څه کوي پیغمبر بیا موږ ته دا الله خبره بیان کړې ده تبتغي مرضات ازواجك لټېت رضا د بیبیانو خپلو نو د دې د لاسه ته څه کوې حلال شی حرامې والله غفور رحیم او الله بخښونکی مهربان دی دا ورته ذکر کړه ها چې یعنې چې څه شوي دي شوي دي رانیسم دی نه خو نه په کار نه وته قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم يقينا مقرر كردي الله تاسو لرا پرانستل دا قسمونو استاسو دا قسمونو پرانستل سنگ دي اگر دا چه تاگه قسم مات کی او کفارا ور کی در الله رحم دیکن او حدیث کرا جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی ذکر قسمو خرم پہ او کار خو بیارا تداغینا بل کار غرخ کارشی نو قسم مات کم او اگر بل کارو کم یا خیر و تبدی کی اخکاری شی جرا کارو کی نو دلتا اس قسم ما تول لازم دی کنه دی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جرا کم حال لے کنه مستحب دی لازم دی کم زی کی چی خبر دا حلال و حرام و نی خو سلوی چی را دا دین غور دا دی غور نو علت بیا قسم ما تول لازم ندی بیا سامر زی والله مولاكم ولا دوستا سودي دوستي نو زکه خو دې قسمونو د پرانستلو د ماتولو د مسلم ته اسانه کړی او هو العليم الحكيم وغبو وحكمه والدي واذ اسر النبي الى بعض ازواجه حديثا او کله چې پټه وکړه نبی صلی الله علیه وسلم بازو بی بیان خپلو ته یو خبره حفصی ته ویلو کړه چې زه صحیح شو دا بزه په ځان حرام کوم ته بچاته خبره نکه فلما نبأت به نو هر کله چې خبر ورکو هغې عائشې ته په دغه خبرې سره یو خبر ورکو واظهره الله علیه او خبر کو الله نبی لره په هغې باندې الله رب العزت خپل پیغمبر له خبر ورکو چې تا خو ته ویلې چې مو خو هغې وي عرف بعضه واعرض عن بعض نو رسول صلی الله علیه وسلم وښود بعض هغه خبره او مخې واړو د بعضې نه رسول الله صلی الله علیه و آله حبسی ته تا خبره کړی وګوره وی باز خبره وته کړه بازی پرې خو ده بیا هم دومره اوچت اخلاق ها هلاک هغه غلطی کړې ده خو ټول یې وته ونه وي د هغې باز خبره وته کړه وي داسې شي کله سړی په یو خبره ښه پوهوي ورته پته مې چې دا مخامخ سړی په کې پړ دی خو سړی ترې مخ واړی هر ځای کې سړی مشتې ګرېوان نه ښه چې ته به هر چا سره حسابونه کې د ښځې سره ستا حساب دی د بچو سره ستا حساب دی انډیوالانو سره تا ځان له جاخه جوړه کړې ده ملګرو سره ستا جاخه ده نن نه وایي زه یې ابس وایي زه چې څه لازم به په بعضو ځایونو کې ځان غلی کې دا اوچت خوی دی بل مخامخ سړی دومره مه ملامته کوه صرف داسې معمولي او ټک ورکه چې احساس ورته وشي بس خو دا چې ته ونخلې پورې لکه اوس یو ښځې نه غلطي وشو تو ته ووایه ووایه او تربیت ته ورځ داسې مناسب نه وه
بس ده سپوي سهر دي وطوي مناسب نو ما خام دي وطوي بيوي ده پلاني لور او ده كار جي تا کرا نو ما سوتن جي ده چوتوش و كار نرا ده يو بيو دو دره خبره و سهر ناشته كي بيه لگيا ده اکار خود ویدی سی کرد نو ده و سه طریقه شو درنو خلقو خوی داده چه ده باز خبری نزان سکی غافله کی فقس فلما نبأها به نو هر کل چی پیغمبر خبر ورکو اغیتا پا خبری سرا قالتو یا غی من انبأک هذا چا خبر در کڑی تا تا دی قال پیغمبروی نبأنی العلیم الخبیر خبر را کڑی دی ما تا پوها خبردار ذات ما تا پو اللہ بیلی دی اللہ پا دی خبر پیغمبر سمر مئین دی گورا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو لزورن ورکی ان تتوبا الى الله فقد صغت قلوبكما كچرت توبو باسي تاسو دوانا نو يقينن كاغ شيوي دي زلون استاسو مايل شيوي يعني مايل شيوي دي اغا خبري ته چی پیغمبر نخو خولا بازو مفسرينو كم چی نجدي زماني دي اغوي دا كمان دي سوا دي كي گستاخي دي رسول صلى الله عليه وسلم دي بي بيان نو يمان با دي سوا يو چی یقیناً زلون خستاسو اسم توبی تمایل شوی دی کو توبو باسی که دی تو سوی دا قرآن سر پا زور پر زوال کول یرا واللہ که زمان پا زلک زرب برابر دی دو پاکو امہات المؤمنین تا سرازی سرازی پا زلکی اگو دا کور مسئلی دی را لبکی دا قیسا او زلون خدا اگوی کاغشیو مطلب دی چی کفر تا کاغشیوی دی یا خیانت تا آگا خبری تک آگا شیوی دی چی آگا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نو آگا یعنی گو را حفظی تیوی چی تا حل مو آئے آگی حلوی یا پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی دوان لگیاوی تردی چی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی گبین حرام کو دا آگا گبین خوکو مدیسی دو مغٹا مسئلہ نا دے نسل پر زور سڑے بیا قرآن کیسی گوتی ہوئی وَإِن تَظَاهَرَا عَلَيْهِ او کچرت تاسو دیو بل سرم رست کوئی پا خلاب دده یعنی دل بازی کوئی دده پا خلاب دل چا جوڑا کلیو حفظہ و عیشہ رضی اللہ عنہما فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَا نِيَقِينًا أَلَّا مَلْگَرِ دَدَدَي تاسو دوانا یہ دل شکر طول دنیا کوئی دس رشی اللہ دس رشی وجبريل او جبريل عليه السلام وصالح المؤمنين او نيكان مؤمنان دا طول دا پیغمبر سره دي او بازو دا ویلی چه نیکان مؤمنان نمورد ابو بکر صدیق و عمر دي رضي الله عنهما او چه ویلی عام دا امت مؤمنان والملائكة بعد ذلك ظهير او ملائك رستو دا دين مددگار دي باقی ملائك و سرم مددگار دي وصول یر ورکی وی کدیتا سو تلاقی کی کنه نزبو لستاسو نغوری بی بیانی ورکا خطلاکی ندی ورکا دلیل لپا دی چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی بی بیانو نغور نوری نوی عسا ربو ان طلق کن امید دی چی رب ددبا کچرت تلاقی کی دی تاسو ایوب دیلہ ازواجا پا بدل کی بور کی دت بی بیانی خیرم من کن غورستاسونا مسلمات مسلمانانی مؤمنات ایمان لرون کی قانتات تابداری کون کی تائبات توبویستون کی عابدات بندگی کون کی سائحات روجینون کی ثیبات و ابکارا کنڈی او پیغلی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در کورنی خبر آوا خوش اللہ عام مؤمنانو تا دا گوی دا کورنو ببارک نصیحت کی اے ایمان والو قو انفسکم و اہلیکم نارا بچ کئی زانون اخپل و اہل اخپل دا ورنا دا دا زان سر و دا بچو سر لوی خدی دا اہل سر تا دا ورنا بچ کی وقودها الناس والحجارة خشاک دا غیب خلقی او کانی علیہا ملائکت غلاظ شداد فاغ وور باندی دیسی ملائک دی چی سخت طبیعت والا دی شداد طاقتور دی لا یعصون اللہ ما امرهم نافرمانی نکی دا اللہ نا دا حق کار چی دویت حکم کری ویفعلون ما یؤمرون و کیدو یاگا سا چی دویت حکم کی
يا أيها الذين كفروا أيغ كسانو جي كفر كره چل جهنم تذكره شو نو ده كافرانو خبره كي چه دوی تب الله وي پا کم ورد چه خلق جهنم تا گزاري لا تعتذروا اليوم اي كافرانو باني مكوي يعني عذرون ما بيانوي سزياتي خوالتا وسرنكي إنما تجزون ما كنتم تعملون يقينا بدل درك ريكي تاسو تداغا عملونو چي تاسو يكوي وديك الله سزياتي خونا ديكر يا أيها الذين آمنوا أي إيمان والو يعني دقا ورز چي كافرانو تبوي لكي چي عذر او باني ما جوڑوي نو دا دقا ورز دراتلون مخي أي إيمان والو تاسو طولو تعلوي ويا إيمان والو توبو باسي يا أيها الذين آمنوا يا إيمان والو توبوا إلى الله توبة نصوحا توبوا باسي ألا تتوب إخلاص والا نصوحك ها إخلاص والا چه گناه تبیا واپس كيدو إرادني تب خيماني پا گناه باندي ديت نصوحة توبوي ها عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم أميد دي درب ستاسونا چه وبره جي ستاسونا گناونا ستاسو ويدخلكم جنات أو داخل بكي تاسو جنتونتا تجري من تحتها الأنهار چه بيگي بلان دي داغين ولي يوم لا يخزي الله النبي پا آغا ورد چه نبا شرمي الله نبي خبل لرا والذين آمنوا معه أو آغا كسان چه إيمان راوله داغا سرا الله با دا قيامت پا ورز نبي ومؤمنان نشرمي نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم رنا دا دوئي بمند وهي مخي دا دوئينا أو خي طرفون دا دوئيتا سورة الحديث كي برون باشي يقولون ويباغوي ربنا اي ربا زمن دا بسوكوي مؤمنان أتمم لنا نورنا اي ربا زمن پورا كمان لرا رنا زمن پولیس سرات من رنا نور امراكا واغفر لنا او بخنو كمانتا انك على كل شيء قدير يقين انت پا هر شي باند قادر منافقان سخ خوشال شيو کل چی با در رسول الله سلم پا کور کسی اختلافات رالو کنه نو منافقان با خوشال شو ویز خدا چی کور کی جاخیدی چی منگتی دمائیو اللہ وی پا ہر حال کی بتر دوی سر لگیا ہے یا ایوہ النبی اے نبی جاہد الكفار والمنافقین جہاد کو دا کافران او منافقان سرا وغلظ علیہم او سختی کو پا دوی باندے ومأواہم جہنم او زید و سیدو دا دوی جہنم دے و بئس المصیر او بد زید ورگر زیدو دے وس اللہ دو مثالون بیانی یو کافران دا پارا بل مومنان دا پارا چی گورا یو خزا چی دا پیغمبر پا نکاح کی کنه او دا اللہ نا فرمانیو کنه دا پیغمبر دا اللہ دا عذاب ننیشی بچ کوله او یو خزا چی دا کافر پا نکاح کی او غی ایمان روڑی اللہ رب وزید اگر اوچت مقام ورکی نو دیکی طول دا پار درسته خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو تم اللہ وی چی اللہ راونی سنو بیت پیغمبرانو مسکنی شخلاص کوله نو دینا دا مسدر اوتا چه عمل دی نئی کنا نو نسب دل فائدہ نظر کئی ضرب اللہ مثلا للذین کفروا بیان کرے دی اللہ مثال دا پار دا کافرانو امرأة نوح و امرأة لوت دا خزید نوح علیہ السلام و دا خزید لوت علیہ السلام کانتا تحت عبدین من عبادنا ویدوانا لاندی دا دو بندگانو دا بندگانو زمنگنا لاندی پار بی کمانو پنکا کی صالحين چنه كانوا دوانا فخانتاهما نو دوی خيانتو کو دا گوی سرا خيانتی و سرا پا عقیده کیو کو پا دین کی دلوت علیہ السلام خزا دلوح علیہ السلام خزا دوی پا عقیده کی دا قوم ملگری خيانت تلائیتی نده مراد دار نمان دو خبره چا اللہ پیغمبران لدیس خزی ورکی چا قدر و سرا پا تلائی کی خيانتو کی فلم يغنيا عنهما من الله شيئا ناغوي لرينكو داغوين دا عذاب دا لا نسشي ورا آغا پیغمبرانو دا خپلو خزو نسشي لرينكو خالم ديكا نا
دا خصوصا هغه ته واوروئ چې وایي مونږ مولیان یو، مونږ پیران یو، مونږ سیدان یو، مونږ تورجب یو، او په هر ګناه به ورماتي. په هر ګناه، او څوک وایي نیکه مې دیسې، څوک وایي پلار مې دیسې. پیغمبرانو خپلو بیبیانو له فایده دلته نه ده ورکړي چې کله بیبیانې کافرانې وي. وقيل ادخل النار مع الداخلين اول شو ورننا وزيد وانا ورت سرد ورننا وتنكنا. وضرب الله مثلا او بيان كرد الله مثال للذين امنوا دبار داغ كسانو چي ايمان راوڑه ده امرأة فرعون دخزي ده فرعون نم ده دي آسيو آسيا بنت مزاحم دير دين دار خزو او دغه یو خبره پوره ده کنه دی دینداری لپاره چې د فرعون په کور کې ایمان راوړی. خزه ګوره ښه خزه زموږ د ایمانونو ته وګوره، زموږ د نارینو او د دې د ایمان ته وګوره، سړی حیران شي. بیا ورته کومې سزاګانې چې ورکړې دي وي په نور کې به یې سملولې او داسې کاڼی به یې ورته په سینه یا په ملا یې ښودی چې هغه به یو څو کسان را اوچت کړی را به و بیا ورته میخونه هم ټکوالي و په خپو کې او په لاسونو کې. او چې ډېر به تکلیف په هغې زیات شو نو دا سوال به وکړو، یا الله وي په خپل خوا کې رالی او کور جوړ کړه په جنت کې. او الله وله بیا الله ورته بیا ښولی مو هغه کور د زنکدن په وخت کې ورته الله هغه کور ښولی مو. بعضې روایتونو کې داسې هم راځي چې رسول الله سلم وایي چې دا به په جنت کې الله ماته په نکاح راکوي، یعنی په جنت کې واسیه د رسول الله سلم بی بی. اذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنه کله چې وویل هغې ای رب زما جوړ که مال رستا په خوا کې کور په جنت کې. ونجني من فرعون وعملي او بچ وساته ما د فرعون نه او د عمل داغنه. ونجني من القوم الظالمين او بچ وساته ما د قوم ظالمانو نه. ومريم ابنة عمران او مثال د مريم لور د عمران. مؤمنان تردي مثال بياني التي احصنت فرجها اغا زنانه ساتله عورت خبل باك زنانه والله. فنفخنا فيه من روحنا نبوكيوكو من باغيكي د روح خبلنا. وصدقت بكلمات ربها او تصديق كره واغي د كلمو د رب خبل. کلمو یعنی خبرو، الله چې د کومې خبرې لېږلي وي هغه یې تصدیق کړی. وکتبه او کتابونو داغا د الله کتابونه یې منلي. وکانت من القانتین هو هغه د تابعداري کوونکو نه. حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي په سړو کې خو ډېر کسان وي کمال ته رسېدلي دي، په سړو کې ډېر رسېدلي. او په ښځو کې چې کومې کمال ته رسېدلي دي نو هغه وایي د فرعون ښځه آسیا مريم بنت عمران او خديجه بنت خويلد رضي الله عنهن. او بيد قادس كوي او يد عائشه فزيلت خو بنور خزو دي سي دي لكد ثريد. ثريد پربي كي چې په شوروا کې دغه خي شوروا او پي کې روټي باته کې د قیمتي خوراک په هغه وخت کې او وسم د قیمتي خوراک دي لکه څنګه چې دا خوراک په ټولو نه غوره دی دغه شان عائشه ټولو زنانو نه غوره دی. ګوره د سورت په اوله کې د رسول الله سلم د بیبیانو باش شوی دی که نه دی؟ او په آخره کې د هغه بیبیانو باش شوی دی چې هغې په جنت کې بیبیانې دي. سورت الملک دیته سورت الملک وی، دیته سورت تبارک وی، ديت سورة تبارك الذي بيده الملك وي، ديت سورة الواقية وي، لكن شداد قبر دا عذابنا الله ترى دي دلا سبج كي. بدي سورة كي دورو كوغاني دي ديرش آياتون دي مكي دي وش بيتنم برد مصحف كي وأو يادي باعتبار دا نزول. مقصد دا سورة د الله بادشاهي راښکاره کول او د هغه قدرت چې وګوره دومره قادر بادشاه دی، دومره زورور دی، نو ولې الله راښکاره کوي چې یره پیدا شي او امید تیم پیدا شي.
دی رب نو ویری گی نو چی ویری گی ایمان براوڑی دی دا پر اللہ خپل بچائی بیانی حدیث کی رازی سنن والا راوڑا دی طولو خسی حدیث تی ان سورة فی القرآن 30 آیا پا قرآن کی او سورت تی دیرش آیت دی قرآن کی او سورت تی ديرش آيات دي شفعت لصاحبها حتى غفر له دي سورة اغا ملگري له كم چاچي تلاوت کرو اغل سپارشو كو دا الله پا دربار كي الله وبخو اغا سورة دي رسول صلى الله عليه وسلم تبارك الذي بيده الملك يو حدیث كي رأي سبحان الله امام طبراني را وله دي وي سورة في القرآن قرآن کی یو سورت تے خاصمت عن صاحبها حتی ادخلته الجنہ دا قیامت پا ورزی وی دا اللہ سر دا خپل ملگری پا بارکی دا سی ماریزی اکڑی چاکہ ملگری خپل پا اللہ باندی و بخو اگر سورت وی دے تبارک اللذی او حدیث کی رازی باب ترمیزی را وڑا دا نور کتابونو کیمشتی چی رسول اللہ سلم چی با دا شپی او دا کیدو نو ہر شپا بے دا دو سورتو نوی سورت السجدہ او سورت الملک بسم الله الرحمن الرحيم اس مكي سورتون شروع شو گره ها اس باكسر سي نا مدني سورتون سو بيان شو مسلسل تينزا لس كم تحريم تحريم شو طلاق شو تغابون شو منافقون جمعة الجمعة الصف الممتحنة الحشر المجادلة أو الحديد بارك الله فيك سيمو شمار الكلام إن ده طول سدي مدني و ده تاوستر اي دولة چی دا سپاره چی من کم اوی اتشتما دا مکمل مدنی وا اوز مکی دی نکا اوز منگ سر بیدار ناسوی یو خودی رخ دا او کودوی نوم دی رخ دا نقصان بخپلو کی او ختم کیو بیا منگ سر ناسی او پس صحیح معنو سر با دی قرآن نی ختم کرے بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک اللذی بیده الملک برکت ورکون که دی آغا ذات چی پلاس داغا کی باچائی دا گورا دا سورت التحریم پا آخر کی ہوئی چا اللہ رب العزت دا نوح علیہ السلام و دلوت علیہ السلام بی بیانی تبا کری فرعون بی بی آسیل او مریم لاللہ اچت مقام ورکڑے او دا کارنی شکولے مگر آغا سوک چی داغا پلاس کی باچائی نلت باچائی ذکر کی دا سورت ابتدا دا دینا شوید زکر ما تاستوی چی سورت مقصد دا اللہ بچائی رخ کارا کوئی تی وہو علا کل شئین قدیر او اگر پا ہر شی باندی قادر دے اللذی خلق الموت والحیات اگر ذات تا چی پیدا کردے دے مرگ او جون لیبلوکم دا دید پار چی امتحانو کی بتاسو ایوکم احسن عملا چی کم یو استاسو نخیستا عمل والا دے خیالم دے کنا مرگ او جونی دیلے نئے پیدا کرے چی سوک تاسو کی ڈوڑی ڈیر اخوری او سوک شہوت ڈیر پورا کئی مرگ او جون دیدے پارے دے چی پتہ ہو لگی چی سوک خیستہ عمل کئی وہو العزیز الغفور او اگر زورور دے بخون کئی دے زورور دے یوزک خو بخون کئی دے کنا او بخنم آگا سوک کولے ہی چی سی چی زورور اللذی خلق سبع سماوات طباقا اگر ذات تا چی پیدا کری دی و اسمانونا لان دی بان دی ما ترا فی خلق الرحمنی من تفاوت نبینی تپا پیدا کولو در رحمن کی حس فرق فرجع البصر نو وگرز وسترگی حل ترا من فطور آیت تئینی سا چاودونا اسمان تو گو رکانا ثم رجع البصر کرتین بیا وگرز و نظر دو پیری بیا وگرز و ينقلب إليك البصر خاسئا روا پس بشيطات نظر زليلا وهو حسير وغبستدعي بس يعني سبو شي سرب سترگ بدي سترگ شي خوبا اسمان كي بس عيب
را پیدا نکی. ولقد زینا سماء الدنیا بمصابیح، او یقینا خیست کرده ده من اسمان نیجدی. اسمان نیجدی یعنی دا دنیا تا جی کم نیجدی ده، سمکی تا نیجدی. بمصابیح پا دیو سرا، دیو نمورد سری ستوری. وجعلناها رجوما للشياطين او غرزولي دي من داد پار د وشتو شيطانانو لرا. واعتدنا لهم عذاب السعير او تیر کړه د من د دوی د پار عذاب د وور بل کړي شي. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم او د پار دا کسانو چې کفر کړه د پر بخل عذاب د جهنم دي. وبئس المصير او بد زيد اور غرزيدو چې د شیطانانو د پاره د عذاب خبره وشوه، الله د کافرانو د عذاب ورسره خبره وکړه. اذا القوا فيها کله چې وګرځول شي په هغې کې په جهنم کې، سمعوا لها شهيقا دوی به وابوري هغې لره هڼارې، د جهنم به هڼېږي. وهي تفور او هغه به خوټکېږي د غوسې نه، یعنی سم ٹوٹی ٹوٹی کی گی با. ذکر اللہ سوئی تکادو تمیزو من الغیر نیجدی دا چی اوچوی دا وجی دا غسینا دا سی وور بای دا سی قرم با بای اللہ ایتی منگ ٹولا ذات کی. کلما القی فیها فوج ہر کل چی غزار کڑی شی پاگی کی او ڈلا، سألهم خزنتوها تپوس بکی دا غوین خزانچیان دا جہنم، علم یعتی کم نذیر اینو راغلی تاسو تیر درکون کے. قالوا وي باغوي بلا اولنا قد جاءنا نذير يقينا راغلي ومن تير راكون كي، فكذبنا ندروغ جنو غن المنغا غوي يا دروغ جنو غنو منغا غا نذير يو دير وركون كي. وقلنا ما نزل الله من شيء او منغوي ندي نازل كري الله سشي، ان انتم الا في ضلال كبير نئی تاسو مگر پا گمراہی لوئے کی ای. دا خبر با دی جہنمیانو دی کافرانو چاہتا اکڑا مذہب نشتی ما خوی تاسو ما سردہ سی بلکل روانی سو دا قیوم الگری جواب راکو. دا خبر با جہنمیانو انبیاءو تکڑی وا چی تاسو گمراہی اگوی تلی گیا نی دی وی چی کل نذیر را گئے فکذبنا منگ دروغ جنو گنو، بیاو تا منگوی چی اللہ اسن دی نازل کری تاسو دروغ وائے، وی بیا منگ پیغمبران تاوی چی نئی تاسو مگر پا گمراہی کیے گڑی وڑی وائے. او یادا بعض مفسرین وی دا خبر دا ملائکو دا جہنمیانو تا، ملائک پا جہنمیان تاوی چی رتاسو خپا غٹا گمراہی کی وائے. وقالوا ويب جهنميان لو كنا نسمع او نعقل كشرت من اوريدي يا من سوچ كولي ما كنا في اصحاب السعير نبوي من بور والوكي. قرا دو خبري دي خان نسمع او نعقل خبر اوريدا او شرب اوريدني دي بيبقي سوچ كول او دي دوانا ندي كري ني خبر اوريدني دا نبقي سوچ كري. فاعترفوا بذنبهم نو دوی اقرارو کو پا گناخ پلی، فسحقا لی اصحاب السعیر بس تبعی دی دا پار دا وور والو، هرچی جنتیان دی نیکان خلق تی. ان اللذین یخشون ربهم بالغیب یقینا آغا کسان چی یریگی دا رب خپلنا پا حال دا نلی دوکی، لهم مغفرتو و اجر کبیر اگوی لرب خند و اجر لوی دی، اللہ بولو لوی اجر ورکی زکی چی رب العالمین دا ہر سن خبر دے دا دوی دا اعمالنا دا دوی دا اقوالنا. واسروا قولکم او اجهروا به او پتوی خبر اخپلا یخکار کوی اغا، انہو علیم بذات الصدور یقینا اللہ پو دے پا خبرو دا سینو باندی. الا یعلم من خلق اے نپوی یا غزات چی پیدائشی کڑے دے، معنی دا چی کم ذات چی دا انسانان پیدا کری دے و دا مخلوق اگا با نہیں پوا. وہو اللطیف الخبیر او اگا او ہم اگا باریک شیزونا لیدن کے خبردار دے. ہو اللذی جعل لکم الارض ذلولا قدرت بینی کی گورا، اللہ اگا ذات تے
چې ګرځولې د تاسو لپاره ځمکه تابع تابع کړې ده ستاسو لپاره، یعنی ستاسو د اوسېدو ګرځېدو لپاره مناسب ګرځولې ده. فامشوا فی مناکبها، نو ګرځئ په لارو د هغې کې. وکلوا من رزقه، او خورئ د رزق د الله نه. فامشوا، ها ګرځئ، منډې نه دي ویلي. فاسعوا، نه فاسعوا دی نه ففروا. سورة الذاريات كي سي ففروا إلى الله، من دوا إذا الله تربت دل تسوي فمشو سمك كرده خباو سلا خباو سلا چي سو بوري دل تا رزق بتاتا ملاوي نو دا سي لیواني مند بسي موا او يرا كبا مندو كي ده كنا مزيب وي ان بدا مند لگي تيزي كده و دنیا وان خده را جمع كده و خبر د منډو نه ده. ها کوشش بکې، او دا به ورسره یاد ساتې چې ته به کوشش وکې، الله به دله بیا هم دومره دنیا درکړي څومره چې هغه غواړي. و الیه النشور، او خاص هغه ته ورپاسېدل دي، دا مخلوق به بیا هغه ته پاسي. ځکه یری أأمنتم من في السماء، آية سنيري قيدا قال لانا چه باسمانونو كده گورا في پاربئي كي پاماره دا على رازي على السماء آغا رب چه باسمانونو دا پاسا دي اسمانونو كي دن ننه دي الله. او دا قويلو فرعون جادو گرانو تا لأصلبنكم في جذوع النخل، تاسو لو پانسي در کم د کجورو په ونو کې، په ونو کې، په ونو باندې خو ټکی فی ویلی. نو کله په عربۍ کې فی په معنی د علا راځي، د پاسه. دلته دا مطلب چې آیا تاسو نه یریږئ د هغه الله نه چې په اسمانونو باندې دی، ایخسف بکم الارض، چې داخل به کې تاسو لره په ځمکه کې، فاذا هی تمور، نو ناڅاپه به هغه خوځېږي. ام امنتم من فی السماء، اینه ریگی داغ ذاتنا چی پاسمانونو کی دے، ایورسل علیکم حاصبا، چی رو بلیگی پتاسو باندی باران دکانو. فستعلمون کیف نذیر، نزرد چی پت بولگی تاسو تا چی سرنگ دی یرول زما. زکم مخکینی ذکر کی گورا، ولقد کذب الذین من قبلهم، او یقیناً دروغ جن گنل دے حق لرا اگا کسانو چی مخکیو دوینا. فكيف كان نكير، نسنجو عذاب زما غويل را. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات، أي نقول الدوي وشكر الله بالقدرة وتبينيك، أي نقول الدوي مارغانوتا فوقهم دباسر دوينا صافات بديس حال كيتي وزري خورون كي ويقبضن أو بنديغا. هي مارغانو تقول لك أنا كلا وزري كولاوي كلا بندي، ما يمسكهن إلا الرحمن، نتنگوي ديلرا مگر رحمن ذات. دا مرغان بسوك رتنگي والله رتنگ كده دي كان. إنه بكل شيء بصير، يقيننا آغا پهر شي باندي لدن كده. أمن هذا الذي هو جند لكم، بلکه سوك دي آغا ذات چا آغا لخكر شي تاسو لرا دي توقعه دي گورا. سوك دي اغا چه لخكر شتا سلرا، ينصركم من دون الرحمن، چه مرستو كستاسو سوا در رحمن ذاتنا. ان دا اللانا لو سوك شتی استاسو مرستو كي اس سوك نشت، نو چه نشت نو مانا دادا چه واپس كي دقو اڑی غالات. ان الكافرون الا في غرور، ندي كافران مگر پا دوكا كي پراته دي. امن هذا الذي يرزقكم، بلکہ سوگ دے آغا ذات چی رزق در کی تاسو تا، ان امسک رزقا، کچرت بن کی آغا اللہ رزق پل. سوگشتی نبی اخوتو واپس کی دے پکار تھی. بل لجو فی عطو و نفور، بلکہ دوی ننوتی دی پا سرکشی کی او پا نفرت کی. اصل وجہ داد اللہ کافران چی سرد اللہ دا دی دمر عظمت پا اللہ ایمان نروڑی، اللہ وی دوی پسر کشی کی و پا نفرت کی ورنہ نوچی دی.
حق سره نفرت کی نبی فرق د دوی او داغه چا په منځ کې چا چې را دین منلې دی ها موحد مشرک کافر مؤمن افمن يمشي مكبا على وجهه ایا بس هغه څوک چې رواني پړ مخې په مخ پل اهدا ډیر هدایت ولدي اما يمشي سويا على صراط مستقيم او كان اغا سوق شرواني برابر بلا رنيغا سوق هداية والد لكي بلا برابر سيد رواني كافر اغا دي مشرك اغا دي منافق اغا دي چه پل مخي روان دي پس مك مؤمن پا نيغ لار نيغ روان دي گورا دو نعمتون دي يو خو نيغ روان دي اما يمشي سويا نيغ کل سڑے نیغ روانی خو لارک گئی او کل لارک گئی سڑے نیغ روانی دلتا دا سڑے نیغ روان دی لارم نیغ دا اللہ دی منتنسیب کی قل او آیا هو الذی انشاکم هما غا اللہ غزات تیچی پیدا کری ایتاسو و جعل لکم السمع والابصار والافئدا او گرزولی دی تاسو لرا گوگونا استرگی او زلونا قليلا ما تشكرون دير لك شكر دا كوي تاسو شان دا الله بياني چوي مني او دا سوك چه پل مخي روان دي دوی نیغ روان شي بده لارا نيو خود دغشو دوی ما قل هو الذي ذرأكم في الأرض او آیا الله غزات تا چه خوار کری تاسو پز مکا كي و إليه تحشرون و خاص غطب ورجمع كي گئ دا دي ورجمع كي دو دا خبر چه بوشوا زرب مشرکان ہوئی خخ کلب رازی دا قیامت بس خرب ہے جوڑا کر ویقولون ویدوی متا هذا الوعد کلب ایدا وعد دا قیامت ان کنتم صادقین کچرت تاسو رشتین یئی قل ورتو آیا انما العلم عند اللہ یقینا علم دا دی وعدی دا اللہ سر دے و انما انا نذیر مبین او یقینا زیر در کون کی احکار ہے زمان کار سلب داتی اللہ وچی با کم ورز دکا ورز را لکنا کم وقت چی دکا ورز راش بیا حال دا دوی دا دے فلما رأوه زلفا نو هر کل چوین دوی اگا ورز نیج دی مخامخ سیئت وجوه الذین کفرو نو تور بکڑیشی یا بد بکڑیشی مخون دا کافرانو دا خبگان دلاس مخون بے بد بد شی رنگون بے تور شی بد حال بشی وقيل أبو إليشي هذا الذي كنتم به تدعون دا غورز دا چه تاسو بغوختا قل اوايا دعوت وطور كيها دعوت ورکڑے کی مشرکانو تا اللہ پیغمبر تو قل اوايا ارأيتم خبر را کی ماتا ان اهلکنی اللہ کچرت هلاکی مال را اللہ ومن معي وغسوك شما سردي أو رحمنا يا رحمك بمن باندي فمن يجير الكافرين من عذاب أليم نسوك دي چي بچكي كافران دا عذاب دردناكنا مطلب دا دي گورا چي اي مشرکانو كاللا من تباكي من نمورات سوك دي رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابه الكرام يا بمن رحمك دا غصی شو کہ اللہ رحم کیو کہ اللہ مکتبہ کیو خو منگ پی ایمان راوڑے دے منگ منو منگ قدر کو منگ تعظیم کو منگ لبا سنگ عذاب را کئی خو یو خبر کی تاسو سو چکی کہ پا تاسو دا اللہ عذاب را کئی نسوک من بچ کئی منگ خو اگر اللہ منو منگ خو دا خالص بندگی کو خو کپا تاسو عذاب را کئی نبیہ بسکی دیکھ دنا دعوت پروت قل هو الرحمن آمنا به تو يا اغا ذات به هذا مهربان دي ايمان را وړي دي من پاغه باندې دا تک خبر او چې ما وکړ چې موږ په الله ایمان را وړي وعليه توکلنا وخاصه غته ځان سپارلې دي من فستعلمون من هو في ضلال مبين مزر د چې تاسو ته په پته ولګي چې څوک دې په گمراهۍ ښکار کی د دې په تاسو ته پته ولګي په دنیا کې هم او پا آخرت کی قل ارأيتم تو يا خبر راكي ان اصبح ماؤكم غورا کچرت او اگرزی و بستاسو وچی یا جوری
فمن يأتيكم بماء معين نسوك دي چرابو لتاسو توبرواني يا چين داري بغير دا الله نسوك مشت او صاحب دا كشاف اغيو واقع دا ملحد راوري دكا ويو ملحد دا آيت واوري دو چه كچرت دا اوبا وچي شي نسوك بدل بيا راوري نو اغا وخان دلوي چه پا بيلچو و پا کشو بيرا وباسو وی خاندل وی مونږ به د اوبه په سر وباسو په بیلچو او په کشو باندې نو هغه وی یو څو ورځې بعد الله رب العزت د دغه ملحد د سترګو د اوبه وچې کړې وي یعنې نور لرې مه ځه الله ولې د سترګو د اوبه وچې کړې وي ښه د سترګو ده خپلو سترګې چې کوم اوبه دا وچې شوې خو یې ورته چې ده اوبه را پیدا کړه زیاده ځمکې دا خو پرېږده نو چې الله یې وچې کړي هېڅوک یې د الله نه له ونشي راویستی هسې زه به لګیا یم وایي مورې که ووایي چې څومره پورې به دا اوبه نه راپیدا کېږي راپیدا به شي پر ولګیا او آخر دا چې راپیدا نه شو پرېښود چې الله یې نه راښکاره کړي او چې الله یې راښکاره کړي ځمکې به دې سره سینې روانې دقې شم به وي نو دلته مقصد د الله قدرت بیانول دي ځکه وګوره اوله کې ووایي چې برکتونو والله دی هغه ذات چې په لاس د هغه کې باچایي ده نو آخره کې ووایي چې باچایي دغه ده که نه چې اوبه دله نه راوباسي نو تاسو یې نشي راویستی سورة القلم ديت سورة القلم موي ديت سورة نون موي ديت سورة نون والقلم موي ديك دورو كوغاني دي دو پنزو سايتون دي مكي دي مصحف كي اتشبه دي ترتيب دي نزول بعضو علماء ذكر كده جدا دويم نمبر سورة تي پا ترتيب دي نزول سورة يعني كامل دا دويم نمبر دي مقصد دي سورة در رسول الله صلی الله علیه و آله شان راهکار کول دی در رسول الله صلی الله علیه و آله شان راهکار کول او داغه دفاع کول دی بسم الله الرحمن الرحیم نون والقلم او قسم دی په قلم باندې و ما یسترون او په هغه څه چې لیکي دوی الله په قلم باندې قسم خوړلی دلیل لے پا دی باندی چی رب العالمین دا خوخی چی من قلم استعمال کو وما استورنو پا آگا سچی لکی دوی ملائکی لکی یا انسانانی لکی نو دی ذکر علماء فائدہ ذکر کئی چی اللہ رب العزت دی ذکر اپارٹ ترغیب دی طرف تور کئی چی قلم و لکل دی سر تڑون دا با دا مسلمان شیوی و دا اگر کار بای دا فخرون پری دیخا پختن وی ساده سڑے دی نا پین پی جنی و نا قلم پی جنی سب ٹوپک پی جنی زان سر جیب کی کیره دا سپت او کتب دی خوشحالے چیر پختن خق قوم دی لکل والا نور جی لستول نور جی پلو بچول اگواری کم چرا روان دی اگم دیسی دی قومون ترقی اگر با تعلیم سرکی که اگر دینی تعلیمی او که اگر دنیاوی قومون پا دی سر ترقی که دا امت تا قلم او دا اقرا امت تے تایلو که اولانی آیتونی چرا گلو اقرا او منگوی دا دویم سورت تے سدی نون والقلم اقرا او قلم لوستل او دلتا لیکلش قسم پا دیو خوڑو ما انت بی نعمت ربک بی مجنون نیت پا نعمت در بخفل لیوانے نعمت نموراد قرآن دے نیت پا دی قرآن بای لیوانے نی او چاویلی دی نعمت نموراد احسان دے یعنی ستا در رب پتا بانی احسان دے تی لیوانے کڑے نی مکی مشرکانو بوی کنوی تی لیوانے و ان لکا لأجر غیر ممنون او یقینا ستا دا پار خامخا اجر دے چی نب پری کی گی ولی ولی پیغمبر تا دیسا اجر ملائی
دا ټول امت چې عمل کوي دا طریقه د چا خو ولیدا پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو څنګه به دا اجر ختم شي دا نه ختمیږي وانك لعلى خلق عظيم او یقینا ته په اخلاقو اوچتو باندې تزکیه د الله له طرفه او عائشه رضی الله عنها نن چې کله تبوسو شو چې ام المؤمنین د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق څنګه و وي دا قران تاسو نه لولئ وي ولي نه لولو وي دې قران کې چې کوم اوچت اخلاق ذکر شوي د الله د پیغمبرو ټول كان خلقه القرآن فستبصر ويبصرون نزر دا چه تبويني أو دوي بهم ويني دمكي أو سورة الملك بآخرة كم دمكي وا چه دوي بدا آخرت ويني سبروكا عذاب نبا سو خلاصي دلتم دمكي دا تبم ويني دوي بهم ويني بأيكم المفتون چه بكم يا استاذ باندي لي وانتوب دي دا پتبو لكي إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله يقين ربستا خبوه دي پاغا چاچ گمرا کیگی دلاری داغنا وهو أعلم بالمهتدين واغا خبوه دي پا هدایت والو باندي فلا تطع المكذبين نو خبر ممنا دا تكذيب كون کو اللہ پیغمبر تو دوی خبر ممنا اغوی براتلو کنا جور جاڑے بوکو دا بوکو دگا بوکو اللہ خبر بولنا من ودو لو تدهنو فيدهنون وخي دوی كتا سوشي ندوی بهم سوشي یا كتا نرم شوی ندوی بهم نرم شي دوی خوالي جتا لگا نرمی ہوگی و مسلمان پا عقیده که دزان نرمی کولی شي نیشی کولی ولا تطع كل حلاف مهین او خبر ممن دا هر دیر قسم خور سپک چاویلی دی چی دا آیتونه دا ولید ابن مغیره یا انس ابن شریق مبارک نازل شوی دی اگوی که دا صفاتو او بعض مفسرین ویلی دی چی دا دا مشرکانو صفات تی یا اللہ وی چی هر چا که دا صفات یا دا خبری ممان او مشرکان چی دین اگوی که بد صفات دی دا مکی مشرکان چی خدا دو دری کسان پا دی دیر مشهور زکر مفسرین دا اگوی نمونه دلتا دیر ذکر کری خبر ممنا دا دیر قسم خور مہین سپک حماز دیر عیب لگا ان کے مشائم بنمیم دیر اڑن کے چغلی لرا چغل خور دے زیرا زی یوزی تو بل جد مناع للخیر دیر منک ان کے دا خیر دے معتد زیادے کا ان کے اثیم دیر گنانگار عتل بعد ذالک سخت جبه ورستو دا دینا زنیم بدکار هم دے سخت جبه دے ورسرس دے بدکار دے زنیم چی پا غلط و کارونو مشور شوئی رزیل کارونو چی کئی اتا زنیم ہو بے نسبا چی نسب بلزی تے کی گی یا دا خز و پشان کارونو کئی اتا زنیم ولکی او دا مستی پکی ولی را گلی دا انکان دا مالی و بنین و دی وجہ چی دے مال و زامنو والدی اذا تطلع علیه آیاتنا کل چی دوستلے کی گی پا دبان دا آیتنا زمن قال وید اساطیر الاولین دا قسید پخانو دی سنسیمو علی الخرطوم زرد چی وبدا گو دے پا خرطم باندی یعنی پا پوز باندی که خیالم کرده انسان جی کل تکبر کئی کن دیا قدلتا سر تکبر کئی که بچی دیو مال دیر دی نو جی تکبر کئی دا سی دا سینه رو بایسی دا پوز و سر دا خرطم رو گت کی دا سی گرزی یا چی خبرک اللہ ام دا که خرطم بولا و دا بیدی که مفسرین دو خبری کردی یو و با داگو یعنی دا بدر پا میدان کی پا جنگ که بو داگلیش او دیرو دا ویلی دیو دا دیر واضح دا یعنی دا قیامت پا ورز بولا پا دی خرطم بانی دیسی نخوا لگو دا زلت چی کم خرطم او پوز با دیر تکبر دلا سا پا مخا اوچتاولا لگوالا اقا خرطم بولا ودا گو چی پتا لگی چی دا جہنمی تی انا بلوناهو یقینا من ازمیخ کو پا دوی باندی دوی سوک تی مکی مشرکان کما بلونا اصحاب الجنہ
لکه چې ازمیخ کړه او موږ په باغ والو باندې او د باغ والو قصه الله مختصر راوړي چې هغه باغ والو لم الله ډېر نعمتونه ورکړي نه شکري کړې وه او مکی والو لم الله ډېر قریشو له ډېر نعمتونه ورکړي وو امن امان میوې عزتونه هر څه او دوی هم ناشکري وکړه دا په یمن کې د یو نیک سړي باغ و ښه ډېر نیک عمله سړی و انتهایي او چې کله به دا غله راله که نه او میوې به وشو کولی شوې نو دا باغ به یې درې حصو کې تقسیم کړو دا د هغه طریقه وه همیشه یوه حصه د ځان دپاره یوه د الله دپاره غریبانان یتیمانان د الله په لار کې حصې دي وایي کې لګي دریمه حصه د باغ دپاره په دې باغ به یې بیا ولګوله او دا د هغه ټول عمر طریقه وه تر دې چې مړ شو چې مړ شو نو د زامنې وو هغو ویره ښه ده چې دی مړ شو لیونی ووی ټول عمر یې مال په دې خراب کړو درې حصې کوه دا پکې د الله ده دا پکې چې غریب دنه رانه شي ګورې وه خو غریبانان عزت کړي کله به دا موسم شو که نه د میوو د شو کولو بس په دروازو به ګڼه شوه لکه چې هغه عزت کړي الله د هغوی واقعه ذکر کوي چې الله ورته دا باغ څنګه تباه کړی اذ اقسمو کله چې هغوی قسمونه وخوړو لیصرمنها مصبحین چې خامخا پرې کوي به دا باغ په وخت د سحر کې وختي وختي به زیخه وي ولې چې څوک رانه شي ولا یستثنون او نه جدا کوو یعنی نه جدا کوو حق د غریبانانو بعض علما ولا یستثنون معنی ده چې انشاءالله یې پکې ونه وي چې که الله وغواړي فطاف عليها طائف من ربك نوراغه پاګه باغ باندې د شپې راتلونکي عذاب د طرف دربستانه وهم نائمون وغيودو فاصبحت كالصريم نوګرزي د باغ په شان د ایرو فتنادوا مصبحين نوازونه وکړو یو بلته د سحر په وخت کې ان اغدو على حرثكم چې سحر وخت لاړ شي په سر خپل ته ان كنتم صارمين کچرت تا سپرې کون کیې الکا کدا باغ را شو کوي نو سجل کوي وختي لاړ شي دوی له سحر کې چغي وای فانطلقوا لالل يا روان شو وهم يتخافتون وغيو بل سر پټي خبري کولي الا يدخلنها اليوم عليكم مسكين حسنه چرانه نو زيده باغ تنن پتا سو باندې غریب غریب رانه شي ګور دې لپاره وخت نیکان خلق الله اکبر نیکان خلق هلته د هغه پلار خو خلک عدت کړي نو ځکه ګوره دا چې خلک د چا خوا له ډېر ځي راځي که نه او خدمت پرې وراچوي که هغه دیني خدمت وي که دنیاوي خدمت وي بیټک ته خلک ډېر ځي راځي نو پوه شه چې دا د دې سړي اوچت شان وي ګورې هر چا خوا له څوک نه ځي راځي که نه دا بس څه خیریږي وایي زما دا نه ده خوښه چې څوک مې خواله راشي دا چې زما په مخ کې څوک وایي که نه نو زه ورته یم تا ته ویلي چا دي چې ستا خواله راځي تا ته چا ویلي چې ستا خواله خلک راځي د ده هسې داسې یو وهم جوړ شوی دی وهم چې زه ډېر غټ سړی یم که ما اجازت ورکړو یو بس دا پنځوس به کینی او پنځوس به پاسي پنځوس به کینی او پنځوس به پاسي دا د ده خپل یو خیالي دنیا جوړه شوې ده کټ کې د شپې پروت وي که نه وایي دا شکر دی چې څوک راپرېږدم نه دلته ګنې که مې راپرېښودو دې ډېره کې خو به زه نه وي دا د ده وهم دی ګنې کور کې ښځم تپوس نه کوي موقع به دا وي هر چا خواله څوک نه ځي او نه خلک دومره فارغه دي څو زار چې خپل ور ماتي ټک ټک ور کولاو کا خلک د کار په سړی پسی شي او ځکه سلفو کې یو کسو هغه پسې به دا خلک ډېر راتلو په مسلو مسایلو کې هر قسمه مسله چې به والله والعلم هم ورکړی او مال یې ولم ورکړی نو ښځې ورته یو ورځ وویل هسې په تا مې دا زړه وسوځي او خفه شم هغه ورته وویل وایي دا په سختو کې چې په تا پسې راځي دوی کې یو هم په راحته کې په تا پسې نه راځي
خو چې چاته سخت شي په تا پسې راشي. وتوی دا خو ګوره دی کې دوه د کمال خبرې دي، ستا ورته سوچ نشتی. یو د الله احسان په ما باندې چې ما له توفیق راکوي د خلکو د خدمت کولو، نو په دې خو شکر ویسته غواړي. دویم، زه دومره د کار سړی یم چې خلک مې په سخته کې یادوي چې د کار سړی یم، دا دی ده خو هلتله غواړي. په راحته کې خو سړی بار چا پسې ورماتي، خو په سخته کې چې څوک څوک غوره کوي نو هغه صحیح د کار سړی. نو د دې د دوی د دې پلار دې باغ ته به څه چلو ګڼه به. نو دوی وختي وختي لاړو چې د دې ګڼې راتلو نه مخکې مخکې موږ کار کړی. وغدوا علی حرد قادرین، او سهر وختي لاړل په غوسې سره چې په خپل خیال کې قادر وو. قادرین، قادر ترجمه ده، خدا به ورسره وی په خپل خیال کې. خیال یې دا و چې که موږ وختي ورلو خو زموږ باغ دی، موږ به راوشو کو راځو به. فلما رأوها، نهر كلاش دوي ولدو باغ، قالوا ويدوي إنا لضالون، يقينا من خام خال لا رختا كون كيو. الله ولدي سي تبا كدو كنا چاق باغي نبي جندو يروي لار دانوا لار كسو بلا وفا نانا تأكيد هوكو لار خدا دا نبي سي چل چل دا دي. بل نحن محرومون، بل كمان محروم كريشو لار باغ ارسخته. قال اوسطهم اوي غركس لدوينا، فديرونو كي كم يو غرو. الم اقل لكم لولا تسبحون، اي نوي لما تاسوتا ولي باكي نوايد الله. قالوا يا غوي سبحان ربنا، باكي درب زمنغلرا، انا كنا ظالمين، يقينا من ظالمانو. فاقبل بعضهم على بعض، نرى مخامخ شباز دا غوي فبازو باندي، يتلاومون يو بل ملامتك كول استاد الاس او استاد الاس. قالوا يا غوي يا ويلنا، هيا بسوس دي منغلرا، انا كنا طاغين، يقينا و من سركشان. كافران خو نو كان مسلمانان خو غلطي تي شيو پتو تو ولا گيدي چي من سركشو. عسى ربنا ان يبدلنا، اميد دي چي رب زمن با فبدل كي راكي منتا، خيرا منها غرد دينا، انا الى ربنا راغبون، يقينا من رب خفلتا رغبت كون كيو يمين كون كيو. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وي الله ولدا باغ بيا وركړو يو اثر دا غنه نقل او وی ویل کیږي چې دومره غټ انګور پکې الله پیدا کړو چې یو غونچک با یو قچر وړو داسې باغونه الله بیا ورکوه. خو الله ورته وښوا ګورې که د غریبانانو حق پکې نه ورکوئ یو زما پکې لحاظ نه کوئ نو د هر څه به در دلدل کوه. ځکه الله څه وایي؟ کذلک العذاب، دغشان عذابي. انا شكر خلقو دا پارا دا عذاب دي. والعذاب الآخرة اكبر، او خامخا عذاب دا آخرت خو دير لوي دي. لو كانوا يعلمون، كچرت دوي پوي دي. ان للمتقين عند ربهم جنات النعيم، يقينا تقوى دارو دا پارا پنز درب داوي جنتون دا نعمتون دي. عذاب ذكرو شونو دا متقين وانجام دا دي چ الله بدوی لجنتونه ورکی. کم جنتونه؟ نعمتونه والا. افنجعل المسلمين كالمجرمين، ایا ګرځو به موږ مسلمانان په شان د مجرمانو؟ دیس کو نشي کېدای. مسلمان او مجرم کې ډېر لوی فرق دی. د مکې مشرکانو به دا وي، د مکې مشرکانو وي اول خو دا جنت شتینه او کوي کنه، نو موږ به پکې د دې غریبانانو نه او د دې سپکو خلکو نه مخکې ناست یو. الله وایي ستاسو څه خیال دی چې مجرم او مسلمان به یو شان دواړو لپاره جنتونه ورکو؟ جنت خو تقوادارو دپاره دی. ما لکم کیف تحکمون، څه چل دی تاسو لرا؟ څنګه فیصلې کوئ؟ څه ګډې وډې خبرې کوئ تاسو؟ ام لکم کتاب فیه تدرسون، آیا تاسو لرا کتاب شتي چې بایی کې لوستل کوئ؟ ته کتاب کې هم دا خبره کتلې ده که څنګه چې تاسو به جنت ته ځئ؟ إن لكم فيه لما تخيرون، يقينا تاسو لرا باغي كي خام خاغس دي چه تاسو خوخوي. كتاب ده سر دي چه باقي كي حق في سليل كلي شوي دي كي بتاسو خوخوي كسن. أم لكم أيمان علينا، آية تاسو لرا شتي قسمون زمن بزيما،
بالغة إلى يوم القيامة چرسیدن کی ترورز در قیامت پوری اللہ ویچی گورے ما تاو سر قسم کرے لیکن یا وعدی دی لوزون میں کری دی چاگر پاخا لوزون دی در قیامت پوری چیز با تاسو جنت تبوزم کم زی کی ما دا لوز کرے دی اِنَّ لَكُمْ لَمَا تَحْكُمُونَ چی یقیناً تاسو در خامقا آغس دی چی تاسو فیصلہ کوئی دا اللہ اس کم ذکی دے چی تاسو سقواری اللہ بیدر کئی سَلْهُمْ تَبُوسُكَ دَدُوِنَا اَيُّهُمْ بِذَلِكَ زَعِيم چی کم یو دَدُوِنا پا دے خبر زموار دے دا دی خبری بسوک گوئیو کی پا دوئی کی تبوس دوکا چی اللہ دا خبر کڑی دا یو کس را پاس ہے کم ام لهم شرکا ای دوئی در شرکانشتی فلیأتو بشرکائیم نرادی ولی شرکان خبل انکانو صادقین کچرت رشتنی لار دی چیز دا خبل معبودان دی با کم راولی چی دا معبودان با منگ جنت تبوزی کاللہ منگ نبوزی یسی دا که معبودان راولی کدوی رشتنی اللہ رب رجت دا مشرکان دا سر نپریدی سمی را گیر کردی دا سم رسوالو نیتی خلاصه دا که طولو داشوا چی دا دوی بی دلیل خبری وی دا زان نجوڑی کرشی چی منگ با جنت تزو زمان معبودان با منگ جنت تبوزی طولی بی دلیل خبری یوم یکشف عن ساق پا کم اورد چی لغل بکرشی پندهی گور دا خبر یاد کئی دلت دو خبری یو عرب دا عربو دا عدد تی چی کل اگو وی چی سخت دیر شوکنه نو دا جمله دیسی استعمالی یرو اکل چی دا پندهی نا کپڑه لری شو کنه نو دا کنایت تسره چی کل سخت دیره شو نو بازو علمو دلتا دا خبر زکر کرده یوم یکشفو عن ساق قیامت پورو چی کل سخت دیره ش او بازو ویلی چی نا دلتا مدقا معنی دا نو حدیث کی دا رازی چی قیامت پورو با اللہ رب رجی خصی حدیث ته اللہ رب روزی پا دا خپل پندهی نا کپڑا او چه تکلی سنگ چی داگه دا شان سر خواهی او دیسی با کی گی دا قیامت پورس ویدعون ایل سجود او رو ببللیشی دوی سجده تا چی سجده و لگوی فلا یستطیعون نتاقت و نلری حدیث کی رازی چی اللہ رب روزی پا دا منافقانو او کمو خلکو چی اللہ تا سجده ندی لگولی منزونه ندی کلی بالکل دا دوی دا ملاگانی با دا لرگو پشان شداسی نیه گی کتب نشد لی نو کنن سجده لگه خوشحالشا قیامت پا روز بهم و لگه چی کل اللہ دعوت ترکی او چی ننی نلگه او نشی لگه ولی او منافقت پکی که پا اگو رزیم نشی لگه ولی و ابدا طول پا مخ کی بیدا زیلت زکا اللہ سوی خاشعتا ابصارهم زلیل بایسترگی دا دوی ترحقهم ذلا دا پاس براغل ای پا دوی باندی ذلت وقد كانوا يدعون الى السجود او يقينا ودي چرا بل لكي دل بسجدوتا يا سجدتا وهم سالمون ودي بروغو والتا بينك ولا سجدك دنيا كرا بل لكي دل روغو سجدنا لغولي دلتا بسنگ ولا زكا اللوي فذرني نبريدما ومن يكذب بهذا الحديث او اغسوك چه دروغ جن گني دا خبر كم خبر الحديث قرآن اے پیغمبر ما پریدا او سوک چی دا قرآن درو جن گنی دے پریدا زب پوش ہو دے پوش دا دیر دے سخت خبر دا گرے خوا منگم وایو کرنے کلی سڑی ہو سب پریدا دے ما تو پریدا زب پوش ہو دے پوش اللہ وی زب پوش ہو دے پوش سنستدرجون من حیث لا يعلمون زردہ چی رو رو بیراونی سو دا آغا زینا چی دوی بنا پوئی گی اللہ درانی وہ طریقم دیسے دا رو رو او دا دیسی زین دیراونی سی پتہ نلکی سلی گمانم نیچی پا دیسی واللہ عذاب راولی و املی لهم او محلت ورکوم دویتا انکی دیمتین یقینا چل زمان مضبوط تے حدیث کی راجی کنن چی اللہ محلت ورکی خوچی کل راونی سی بے نپریتی اللہ محلت ورکی
وجي كل ارا ونسي بين بريدل تدام مطلب دي ان كيدي متي ام تسالهم اجرا اي غوالي تدوين مزدوري فهم من مغرم مثقلون ندوي دا وجد التاوان ندرا نكري شوي دي معنى ايش تاخد دوين بديس الدنيا من غوالي وداخد دنيا پرس خلق تي كتاتي دنيا غوختي يبيا بم دوي چيرا دنيا غوالي ومك دنيا نشور كوالي وتاخد دنيا من غوالي أم عندهم الغيب فهم يكتبون أي دوي سرپوها دا غيب دا بچي دوي لكل كي دا غينا لا دوي چلا كمي خبري كي لا دوي دا غيب نرا ولي دي چي منك بني غلاري وو منك بجنتياني وو دا, دا بوتانو دا عبادت خكار دي فاصبر لحكم ربك نصبر كو في سلي درب خفلتا ولا تكن كصاحب الحوت او مكي قبشان دمي والا يونس عليه السلام بشنكار بنكي صبر كوت دعوت كوا اذ نادى وهو مكذوم كلا شاغا وازكو وقد غم ندكو لولا ان تداركه نعمه من ربي كشرت نويلان ديكريا غلرا نعمت ترف درب داغنا لنبذ بالعراء وهو مذموم خامخا غزارشه بوي په ميدان کې هغه به بدحاله وي کشرت الله پر رحم نه وکړه الله پر رحم وکړه فجتباه ربه نو غوره کړو هغه لره رب داغه فجعله من الصالحين نو وی ګرځو هغه د پوره نیکانو نه وان یکاد الذین کفروا او یقینا نږدې هغه کسان چې کافران دي ليزلقونك بأبصارهم چه أخوي تعالى رب نظر نخبل سرا لما سمعوا الذكر هر كلا چه واريد دو قرآن ويقولون إنه لمجنون أو ويدوي يقينا دي خام خالي وني دي لدي سا مطلب دي لدي دو مطلب دي گورا يودا ويني جديد كافران چې اوخوي په نظرونو ستا د دې وضاحت چې اورېدلی مخکې بارك الله بارك الله فيكما دو خبرې دي چې دا سترګې به داسې نیغې نیغې راویستې رسول الله سلم به یرو چې د دې حق نه وښویي داسې به ولاړو ډلې ډلې او بد بد به ورته داسې کتو بد بد کتل یعنې یرول چې دی دا حق پرېږدي دویم دا چې نظربازان به یې راوستو چې نظر یې کړي خو دې کې دا اولنی قول راجح دی چې کتو به ورته نیغ نیغ چې دی د حق پرېږدي دا دویم قول ځکه چې نظره کېږي سړی اله ما پرون چې کله دا هسې تفسیر مې کته دي چې مراجعه مې کوله نو دلته دا خبره په دې کې ما سوچ کوو چې نظربازان به یې راوستو که نه نو نظر خو اله لګي چې سړی په څه شي باندې مینه راشي او هغه حدیث کې د غصې په دغه کتو رسول الله سلم ته خوښ یې نه و نو دې کې دا اولنی قول چې دی دا راجح دی اگر که مفسر صحیح نه ګوره یو دې چې راجح وایي کله ته ووایه چې اولنی قول صحیح دی نو معنی دویم څه شو موږ غلط نه وایو ته ځکه چې احتمال خو وي نو چې احتمال یې نو بیا دې چې راجح مرجو صحیح او غلط په هغه کې چې یو طرف ته دلیل بالکل نه وي په ګډه وډه سړی روان وي نو موږ دا خبره صحیح ده دا غلطه ده خو لکه دلته اوس راجح او مرجوع یعنی دغه راجح ده دا مرجوع ته هغه ډېره غوره ده او دوی به پیغمبر ته لیونی وي وما هو الا ذكر للعالمين او نه دی دا مگر نصیحت ته د پاره د مخلوقاتو ګوره د سورت په اوله کې وایي چې ته لیونی نه یې ګورې ما انت بنعمة ربك بمجنون اخره کې الله وی چې دوی وته لیونې وی مکی مشرکان وی چې دې څه دې لیونې دي سورة الحاقة
دو رکوگانی دی دو پنزو سایتون دی مکی دی مصحف پا ترتیب سر نهش پیت نمبر دی ترتیب پا نزول کی اتاویا نمبر دی دیتا سورت الحاق قوی زکر جی سورت شروع شوی پا دی سر دی دیتا سورت السلسلہ وی زکر جی دی که سلسلہ تکیر آگلے دیتا سورت الواعیم وی او پا دی سورت کی اللہ رب العزت مقصد بے صرف بیان کو مقصد دی سورت چی دی آگا قیامت یقینی واقع کی دن کے دی یقینی او بیا قیامت کی دو قسم خلق تی داغ کامیاب هم تذکیره دا داغ تاوانیان هم داغ تاوانیان هم تذکیره دا بسم الله الرحمن الرحیم الحق ثابتی دون کی ورز دا دا قیامت نوم دے کورا قیامت تا الحق پا دیوی چی دا ثابتی دو والدا او بعض علماء ویلی وی دیتا الحق پا دیوی زکی پا دکا ورز با حقیقتو نراخ کارا کی مل حق سدا ثابتی دون کی ورز تب سما دا خبر زکر کردو دا عرب و عدد تے چی دیوشی عظمت راخ کارا کول گواری نو سو پیری تا پوس کئی نو چونکہ قرآن عربی جمع کی دے دا غوی پاک طریقہ باندی دے الحق ثابتی دون کی ورز مل حق سدا ثابتی دون کی ورز وما ادراك ما الحاقة او سبو وكليت جسد ثابتي دون كي ورز قولة ترشيوي سورة كي آخره كي دا مشرکان و خبره وشوا چه اغوی دا پیغمبر نمنو اغوی اوازی دا پیغمبر ننکار نکو اغوی دا قیامت نم انکار کو نو قیامت باز کی گی یادا چی دا دوی دا دی مزاق او دا پیغمبر تا چلے ونے وی دا دی سزا با دوی کلوی نی قیامت پا ورس کمو خلقو چی قیامت نلے من لے واورا کذب ثمود و عاد بالقارعة تکذیب کلو سمودیانو او عادیانو پا آغا ورس چی تنگون کی دا زنون لرا دومر سخت ورس دا چی دا زنو سر درزی گی با تنگی گی با تکی گی با فاما ثمود بس هر چی سمودیان دی فا اهلکو بالطاغیہ نو تباکڑی شول پا سخت چگی سرا و اما عاد او هر چی عادیانو فا اهلکو بریح نو تباکڑی شول پا تیزی سلی سرا سرسرین بریحین پا سلی سرا سرسرین تیزا عاتیا دا حد نتیر و تنکی سخرها علیهم تابکڑی و پا غوی باندی سبع ليال وشبي وثمانية أيام أو أتورزي حسوما تشبيريوي دا تورزي سوي سبيريوي فترى القوم فيها صرعا نتبيني قوم لرب أغيكي بل مخبراتا كأنهم أعجاز نخل خاوية قوياكي دوي التنيد كجوري دي ربري وتنكي فهل ترى لهم من باقية نو آیا اینی تدوی لرا سوک باقی پاتی کی دن کے اللہ وی سوک باتی پاکی خکاری کنا سوک خکاری نشتی و جاء فرعون و من قبله اور آگلہ فرعون واغ سوک چی مخکو داگنا والمؤتفکات واغ کلی چی التکڑی شوی دی بالخاطئا پاکٹو گناونو سرا طولو نافرمان یعنی کڑی فعصو رسول ربهم نو نافرمانیو کراغوی در رسول در بخبل فأخذهم أخذت الرابية نو آغا اللہ راونی ولا غوی پرانی ولو سختو سرا انا لما طغل ما یقینا من هر کل چی ده حد نتیری شوی اوبا حملناکم فی الجاریا نو سوارکڑی من تاسو پا کشتی کی نوح علیہ السلام نقوم خبر اللہ من تاسو سوارکڑی دا احسان اللہ پا من طولو باندی کردی زکر چیز آگئی نباد بیا دا انسانان بیا بات شیوید اللہ منگ سوارا کڑیو پا کشتی لنجعلها لکم تذکرا دا دید پارا چی وگرزو دا کشتی ستاسو دا پارا نصیحت و تعیها اوذن واعیه او یاد کی دیل رغ و گونه یادون کی
وقناه في ادونك اسي جي مجلس كناسي اغنى يا دي الله وقناه يا دونك نوزغور د قيامت باس كي جي چمخ كي خبر روانم د قيامت وا ومنس كي بگيدا قومونو تذكير را له چي دوی نو منل نو انجام داو خدا قيامت برازي كلا پتخول گيدي چي الحق حق ورزده لازم برازي فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة نكلش بوكي وكلش بشبيليك بوكي يو وحملت الأرض أو بورت بكلش زمكا والجبال وغرنا فدكتا دكة واحدة نوبت كوليش بتكولو بيوزل سرا يا ما ندادا نمات رامات بشي بيوزل يا نوب جنگوليش بجنگيدو يو سرا يا غرنا بالله يو بل رواج دا زمك بدلي وليش فيومئذ وقعت الواقعة نو پا دغا ورز بواقیشی واقی کی دون کی ورز یا پا دغا ورز بواقیشی واقی کی دون کی مصیبت وانشقت السما او بچو اسمان فهی یومئذ واهی نو دا پا دغا ورز کمزوری دا طاقتور اسمان بسشی کمزور بشی والملک على ارجائها او ملائک با فغالوا دا اسمانونو باندي ويحمل عرش ربك فوقهم او پورت كيب عرش دا ربستا دا پاس دا غوي يوم اذن ثمانية فدا غورز اتا ملائك قيامت پورز بدا الله عرش سو ملائكو جد کري اتا اب بازو دي سيويري دي يمانا اتا صفونا الله عالم واضح دي چه اتا ملائك او دو نمون راغلی دي الكروبيون دا اتم ملائكي الكروبيون ولي اتدي دا نها ولي نكيدو او دا سنگا او عرش بسنگ راودي او سنگ بيني ولي اللا چه منگتا و خبر نده کري منگتا باقي خبرو كولة زورت نشتي بس هنگ بدا غيمان ده سمرا چراتا اللا ويلي تي واللا برازي اساب كتاب لا نو دا داغي تذكيره كي يوم ايذن تعرضون با دا غو رزبا پیش کرے شیطا سطول اللہ تا لا تخفا منکم خافیا نشی با پٹے دیستا سنے یو نفس پٹی دن کے یو مانداد بلداد چستا سو یو عمل بم پا اللہ نپٹگی کڑی رخ پٹو می ار سب اخکاری ار سب پڑا گئی او دا سورتونی چی آوری خصوصا دا ایدی آخرنو سی پارو دا نو زانتا بکی سوچ کوئی خوا سنگ زانتا بکی سوچ کوئی ہاں چی بدا قورز بگو رزم دلتا والا علیم فاما من اوتی کتابه بیمینی بس هر چی اگا سوک دے چی ورکڑی شی اگا تا عمل نامد اگا پا خیلاس فیقول نویبا ها امقرؤو کتابی راشی والولی عمل نامزما تا خوشحالی نبچگی وی خلق راشی خلق راشی انی ظننت انی ملاق حسابی یقینا ما یقین ساتو چیزا با ملاوی دون که ام دا حساب پل سرا زمان مضبوط یقینو چی قیامت را روان دے نو زکا اللہ کامیاب کرد فهو فی عیشت راضی نو دے با پا جون خوشا لکی فی جنت عالی پا جنت اچت کی قطوفها دانی غنچکون دا غیب نیج دی جنتی وی اچت تے سڑو جرد دی سنت دو مدنگی چی اغوانو ترسلی لاس نرسی اللہ اینا غنچکونه نجدید کلو و شربو هنیئا خوری اوسکی مبارک دی بما اسلفتم فی الایام الخالی پس سبب داغا چی تاسو مخ کی کڑیو پس سبب داغا سا چی تاسو مخ کی کڑیو پا ورزو تیرو شوو کی حیالم دیکھا نا ستا ہاں عملم کرو پس سبب داغا عمالو چی پا پخانی زمانہ کم کری دی جنت چی غواری محنت پا پسکے و اما من اوتی کتابہو بشمالی او ہر چی آگا سوک دے چی ورکڑ شواغت عمل نام داغا پا گسلاس کی فیقول نویبا یا لیتنی لم اوت کتابیا ہی ارمان دے مالرا چی نوی راکڑ شوی ما تا عمل نام زمان وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَا او نَبُوِ دَمْ چِسَبَيِ حِسَابْ زَمَا
چې د سره دې طرف ته راغلی نه وی د سره د دې نه خبر شوی نه وی یا لیتها کانت القاضیه هی افسو چې وی دا مرګ فیصله کوونکی ما لرا یا لیتها ضمیر مرګ ته راځي چې بس زما د دې مرګ سره فیصله شوی وی څه مطلب دی بس زما قصه ختمه شوی وی دا دویم پیر راپاسېده نه وی ما اغنا عنی مالیه هیڅ فایده را نه کړه ماته مال زما هلک عنی سلطانیه ختم شو زمانه طاقت زما خذوه فغلوه ونیسی دې نو توقونه ور واچوئ ده ته دی به په دغه چغو کې ګنګه شوی وی لکه سړی چې لیونی شي او چغې وی اولو زما مال او زما بچی چی شو زه خو تباه شوم الله به ملایکو ته وی دی ونیسی او توقونه ته ور واچوئ ثم الجحیم صلو بیا جهنم کی وردننه کی دے ثم فی سلسلہ بیا پا زنزیر کی ذرعوها سبعون ذراعا چی گزون داغی او یا گزدی فسلکون داخل کی دے دا سی زنزیر تے وروا چاوئی کنے چی او یا گز خوب صرف زنزیری دا با دیتا ورا تاو کی و دیس رو بیتر علی ولی انہو کانا لا يؤمن بالله العظيم يقينا ده ايمان نلرو پا الله باندي چلوئي ده وجه ده ده فغلوي الله باندي ده ايمان نو ولا يحض على طعام المسكين او تيزي نور كولا پا خوراك ده غريب باني نه پا غريبانا نو مال لگوله ده خود جهنميانو باز الله آمال ذكر کو چه دي دلاس جهنم تتلي دي فليس له اليوم هاهنا حميم نو نشتی دلرا نن ارز دلتا مخلص دوست چی دے اخلاص کی ولا طعام الا من غسلین او نخوراک مگر دا زخمونو دا وینو او نوونو نا دا زخمونو نچی را کمی وینو او نوونو بایی گنا دا بردوی خوراکی لا یاکلوه الا الخاطئون نبخوری دا مگر دیر گنانگاران دا دا گنانگارو خلقو خوراکت فلا بس دی سینا دا سی دی سینا دا دوی سوئی چه قیامت نیشتی یا دی سینا دا دوی ویوی دا قرآنی دا زان نجور کرده نانا اللہوی دی سینا دا اقسمو بما تبصرون قسم خورم زه په هغه څه چې تاسو یې نه یې وما لا تبصرون او په هغه څه چې تاسو یې نه یې نه یې څه پاتې شو هیڅوم پاتې هر څه به کې راوي او موږ چې صحیح نو هغه لږ دي په مقابله د هغه کې چې موږ یې نه یې قسم په دې انه لقول رسول کریم یقینا دا قرآن خامخا وینا د رسول عزتمن ده چې هغه زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وما هو بقول شاعر او ندي دا قرآن وينا دا شاعر قليلا ما تؤمنون دير لك إيمان رولي تاسو ولا بقول كاهن او ندي قرآن وينا دا كاهن يا جادوگر قليلا ما تذكرون دير لك نسيت أخلي تاسو تنزيل من رب العالمين دا قرآن نازل والدي دا طرف دا رب العالمين اللوي وی دوی وی چی دا قرآنی دا زن دروغ جور کردی نوی استازو سخی اللہ که دا پا ما دروغ جور کردی وی ما دے پر خودو دیسی ولو تقول علینا بعض الاقاویل او کچر تا دا جور کردی وی پا منگ باندے باز خبری دروغ لأخذنا منو بالیمین خام خارانی ولی باوی منگ دا دن خیلاس ثم لقطعنا منو الوتین بیا با مخام خار پری کردی وی دا دن رک دا سٹ سگران کار خونو بیا اللہ ویرانی ولی ومیوی او نور سنے دکتا سر دارگ مولا ختمو و تین در سر رک دے دی سر خود طول رگونو تعلقی اچھ ختم شی انسان سر پزیم بری فما منکم من احد عنو حاجزین نو نبا ویستا سنائی سی او تند دا بچ کون کے اللہ ویرانی کمو سر دی سی کڑا ویرانی تا سرانی بے بچ کون لے نشو نو چھ اللہ و تسنوی دلیل لے چھے دا کتاب دا اللہ خبری تھی
وإنه لتذكرة للمتقين أو يقينا دا قرآن خامخا نسيت دا بارد متقيانو وإنا لنعلم أن منكم مكذبين أو يقينا من خامخا بويقوش يقينا باستا سنة دروغ قنون كدي قرآن لرا وإنه لحسرة على الكافرين أو يقينا دا خامخا أفسوس دي بكافرانو بانتي سمت لو دي بارك الله فيك دا قرآن زريد حسرتنو دا وجد حسرتنو أو دا ندامتنو أو دا فسوسنو دا كافرانو بيدا قامت بورس وإنه لحق اليقين أو يقينا دا قرآن خامخا حق دي يقيني دي فسبح باسم ربك العظيم نبا كيوايا دا نم دا ربستاجي لوي دي كورا دا سورة باولا كي سدي الحاقة حق ورز أخيرك هو إنه لحق اليقين دا قرآن يقيني دي أو ان بدي قرآن كي دا يقيني ورز باش شوية دي جاكي تقيامت ويلكي سورة المعارج سورة المعارج كي دورو كوغاني دي صدور سلوي خيتون دي مكي دي مصحف كي ترتيب أو يا نمبر دي باعتبار دي نزول نها ويا دي ديت سورة المعارج وي ديت سورة سأل سائل وي ديت سورة الواقع وي مقصد ده سورة ده خبر ده دي خبر التأكيد كول چه عذاب ده الله پا كافرانو را روان ده او نعمتون ده الله ده آغا چه ده پار يقيني دي چه چه ده الله و ده الله ده پیغمبر منلی ده دا مقصد دلوي نزك ديك أحوال دا قيامت أو أحوال أغبين شويت مناسبة تتير شي سورة سرباز علماء ودير عجيبة بين كده ويداهم أقا موزو مخكوري أي كم دا خيرت باسو كنا ودي كم دقا باست بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع وغختو يوغختون كي عذاب واقع كي دون كي ودا سوك تي نبازو ويلي دي ودا نضر ابن حارث تي توغي وكرا پا عذاب پوري وي پیغمبر تي بيه وي ورادي شد عذاب زا كلا ورازي او اكثر مفسرين ويلي دي چنا دا خود عام و كافران و طريقه وچا غوي بوي كلا ورازي و كلا ورازي نمراد دا طول دي چی دوی تپوسو کو دا آگا عذاب پا بارکی چاگس دے واقعی کی دن کے دے للکافرین علیس لہو دافع کافرانو دا پارا نشتی نشتی آگے لرا دفع کون کے بیا بے سوک لری نکی گورے دوی کم عذاب چی دوی گواری للکافرین واقعی کی دن کے دے کافرانو دا پارا ليس له دافع نشتي اغيل رل ريكون كي من الله ذي المعارج ده طرف ده اللانا چه خاون ده وچتو مرتبو ده معارج پولو تموي خا معارج پولو تموي ده ملائك برخيجي ده اسمانونو بدي پولو كي اعمال نوچه الله تزان بر رسينو بدي ترتيب چاویلی چی معارج مانا خاوند اسمانونو چاویلی دی خاوند نعمتونو معارج احساناتو تموی او چاویلی چی مرتبی او درجی جنتونو کی بے مومنانو لورکی تعرج الملائکت والروح الی ورخیج ملائک وروح اگتا روح نمراد جبریل علیہ السلام جی ودك يوبل تفسيره مشتي أو روح ورخيج اللاته وملائك في يوم باغ ورزكي كان مقداره 50,000 سنة چي اندازة داغي 50,000 كالة دا دا عذاب ببدغ ورز رازي ودينا مراد كم ورز دا قيامت دا يقول دي جلت مراد قيامت ورز دي حديثونو كم دي سراد لي دوهم قول دا دي جلت الله شان بيانيه یعنی اللہ دوم رو چتے چکل دا ملائک برخی جی او روح نوی دا روح نو مراد نیک عمال دی
عفوا ساقاني لنيكان وبندقان تجي نيكان وبندقان وارواح من برا خيجي نو يدا ارواح وملائكه برا خيجي الله بسي بديك بنزوز ركال لك اگر که الله طاقت اغول داور کرده چه اغب زرده کار که خود انسانانو چی کم حساب ده داگه پاندازه پنزوز درکاله ده خود دیر مفسرین ده بل تفسیر که جدینا مراد ده قیامت و رسل فصبر صبرا جمیلا نو صبر کوا پا صبر خیست سرا مخی منگ باس کردو چی ولی صبر جمیل انهم یرونه بعیدا یقینا دوینی دیر را لری چی شه سنگ لريني عقلنا لري بارك الله فيك او خي منين لسره ودي سنه چي لري يعني وخ نن وخنا واذا عقلنا امكاننا لري ونراه قريبا او انو من داني جدي كلا برازي يوم تكون السماء كالمهل باغور چي شي باسمان پشاند تانبي ولي كري شوي وتكون الجبال كالعهن او شبا غرونا بشان دولي ولا يسأل حميم حميما او تبوس با نشي كولي يو دوست بل دوستنا يبصرونهم يو بل تبخوي كيجي دوي علاك يو بل بيني خو تبوس با يو بل نشي كولي فايدة با نشي ور كولي زكا الله سوي يود المجرم وخيب مجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ارمان چه قربان كي دي دا عذاب دا دا غورزينا ببني زامن خبل وصاحبته او خز خبلا واخي اورور خبل دا عرص قربان ولو دا تيار دي سبدانا وفصيلته التي تؤويه او قبيل خبل آغا چه زي ور كيدتا دا طول قام بي قرباني او چه عذاب نبتش سرف دانا ومن في الارض جميعا او اغسوك چه بزمكا كي دي طول ثم ينجي بأخلاص كي دغا في ديادل رد عذابنا يعني دا دي دا پاري ورکي چه بيادا كما جرمانا چه دي ورکي پا دي سر اخلاص چه دا سنا عذابنا كالله چري دي سنا دا دي سنا كي إنها لضا يقينا دا دوزخ ور لمبي وهن كيدي نزاعة للشوا ويستون كيدي سرمن دان دامون لرا تدعو من أدبر وتولى أواز بك يا غشاتا تشاي رالا ولدا ومخي غرزا ولدي دا لا دا ديننا أطاعتنا أغيتا شاكري دا ومخي تي رالا ولدي دوی تا بجانم آوازونه که چی دا زیست آسو ده و جمع فا اوعا او مالی جمع کرده ده نو پا لوخو کیا چوله ده دا چرا اللہ دین نمانی دا قبل صفت دام ده مال جمع کول لوخو کی بنده ول دا فائده ده که چی مال پا دی طریقی سر بنده ول چی بخل کی سره دا نگی پکار لازم بمال حفاظت خو که کنه نو لوخو که بندول سناروانه دی بینکونو که خوده یا یو چا سر امانتی خوده دلت اصل کی مقصد داده چرا سره بخیل لی پا اللہ اعتماد نشتی را بشی سبا پا آخرنی سپاره که چی مطلب داده دی چی دقا مال ما ساتی که دا مال لار یو با وقیسه ختم شو إن الإنسان خلق هلوعا يقينا إنسان پیدا کرشوه دي دير هرسناك إذا مسو شر جزوعا كلا چه ورسي دت تکلیف بے سبری کون كي بیا پر یادونا كي چه تکلیف معمولی راشی دومر پر یادونا چه پا اللہ پسیم بیالی گیا شی پاکی باز وإذا مسو الخير منوعا او كلا چه ورسي دت فائدت دنیا دير من کون كي او کچرت اللہ علیہ سے خیر ورکی احسانات بھی ہوکی یو بید اللہ پدر کی مال نہ لگئی ہاں خود دی صفاتونا دی خوینا اللہ دیندار خلق ساتلی دی چگوی کی در روان صفات تی کتگواری چی دی خلقو کیشی نو دا خوینا ہو بزن کرا ولی اللہ المصلین مگر منز کا ان کی
الذين هم على صلاتهم دائمون اغا كسان چغوي فمانزخ بالباندي هميشوالي كون كدي والذين في أموالهم حق معلوم او اغا كسان دي چي بمالون داغوي كبرخي معلوما للسائل والمحروم دا پار دا غختون كي او بنسبة بنسبة سوكتي نغختون كي والذين يصدقون بيوم الدين او اغا كسان چي تصدق كي دورزي دا حساب كتاب والذين هم من عذاب ربهم مشفقون او اغا كسان چي دوي دا عذاب در اخفل ندير يريدون كي دي ان عذاب ربهم غير مأمون يقينا عذاب در اب دا دوي ندي امن كري شوي دا غينا يعني ديسي عذاب دي دا الله چي دا غينا پا امن كي كيدن دي پكار هميشة تيرا پكار دا الله يتمنگ وسط والذين هم لفروجهم حافظون او اغا كسان چه اغوي دا عورتون اخبلو حفاظت كي إلا على أزواجهم مگر پا بيبيان اخبلو باندي او ما ملكت ايمانهم يا هغا چه مالكان دي خيلا سند دوي فإنهم غير ملومين نو يقينا دوي ندي ملامتك ليشوي فخز سكن ملامتكي يا وينزي سرا فحاجت پورا كولو باندي فمن ابتغى وراء ذلك بچاچي ولتول ما سوى دينا بل لاري لتول دريما ديك طول را لغا حرام فأولئك هم العادون ندغ كسانهم دوي دا حد نتير وتنكدي والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون او اغا كسان دي چه دوی دا مانتون اخبلو او دلوزون اخبلو لحاس ساتون كدي والذين هم بشهاداتهم قائمون او اغا كسان چه دوی پا گوايان اخبلو کلک والار دي والذين هم على صلاتهم يحافظون او اغا كسان چه اغوی پا مانز اخبل باندي ساتن كي مانز باسي بكي بياوكو اغا منكر حدیث را پیدا شئره اگوی دا منزوی دمرا داوی مولیانو دے گھٹ شاید ورکڑے حدیث کی دے و حدیث کی دے سرا خلے مورانک حدیث پوری خاند خانو دے قرآن سر سکتا خوز قرآن منم نزکا منگوی چی حدیث نمانی قرآنم نمانی او چی قرآن نمانی دے حدیث نمانی اولائک فی جنات مکرمون دا کسان با پا جنتنو کی عزت من کریشوی بایی اللہ لی منتنسیبکی اوزا مورو پلارتا فما للذین کفروا قبلک محطعین نسوج دا کسانو لرا چی کفری کڑے دے چی ستا طرف ترا مندی و انکی دی عن الیمین و عن الشمال عزین دا خی طرف او دا گس طرف ندلی ڈلی یا دی مطلب دا دے دا کافران با ڈلی ڈلی راتلو اعتراضونا میں کول کرنے نو دا سی دے اسو کسانو ٹول گے اے خی طرف نا بدی سران اسو کسانو ٹول گے دے طرف بدی سران آغا طرف برا ہر جی کبرا ڈل ڈلی دا سو خصوصا دا کعبی پا دی سوری کبرا دوینا سو او دے ڈلی با یو خبر کول آگئی با بلک کول بلک با بلک کول خواہ او ٹولو با داوی وی جنت تشتی نا او کئینو گرے منگ ٹول با تستا سنا مخ کیسو ایطمع کل امری ام منوم ایت ملری هر یو تند دوینا ایو دخل جنت نائیم چی داخل بشی جنت دنیمتنو تا کاللہ چری دسن دا انا خلقناهم مما یعلمون یقین منگ پیدا کردی دوی داغ سن چی دوی پی جنی یعنی دوی تم خفل حقیقت معلوم دے چی دوی دا زن نفیسلی نیشی کول دا منی دا قطرین پیدا دی دوی تا پتا دا نو دوی سی شاید چرا چا دا حقیقت یا وقت معلومی نو خیارتو بیادا دی چا چا چی پیدا کردی دا منی دا قطرین آگتا وپش وقتا غارا کید فلا اقسم برب المشارق والمغارب نو دی سینا دا زا قسم خورم برب دا مشرقونو او دا مغربونو مشرق او مغرب یو دی یو جیحت تی لکس گورا منگ بووی بالپر دا مشرق شو دا پورا جیحت مشرق شو نور چی راخی جینو پا دی مشرق کی پا مختلف ہو زینو دلتا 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 بروز دلتا بروز دیسی
اگر که جهاد ټول یو مشرق دی نو په دغه اعتبار سره دې ته مشرقونه ویلی کیږي. نه هغه دوه دوه دي، هغه پرون ذکر شو، یعنی دوه مشرقه دوه مغرب. اخو د اوړي د جمعې دلته دي مشرقونه ډېر، دوه نه دي ډېر، او مغربونه هم ډېر دي. انا لقادرون، یقینا من خامخا خامخا من قادر یو، پس على ان نبدل خيرا منهم، په دې چې بدل کې راولو غوره د دوی نه، الله په دې قادر دی، بل قوم براولي. وما نحن بمسبوقين، او نيو من كمزوري كريشوي، فذرهم يخوضوا ويلعبوا، بس بريد دويل رشي بكواس كي يولوبي كي حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون، ترديشي ملاو بشي دا اغا ورزي سرا چي دوي سرا وعدكي، يا ترديشي ملاو بشي دا ورزي دا دوي سرا هاغا چي وعدي دا دوي سرا كيجي. كم ورزا قيامت. يوم يخرجون من الأجداث سراعا، فأغور چه روزي بدوي ده قبرونونا مندي وونكي زرزر براواني، كأنهم إلى نصب يوفضون، گويا كه دوي بوتانو تا ورزغلي مندي وي. الله أكبر. الله پا ديزي كم ده دوي اغا بوتانو تا رايات کر، پا دنیا كي چه بدوي سخترالا مند بچا توالا بوتانو تا، وی قیامت پر روز مدقی شام مندی ہوئی لکه بوت لیچی روایت. خاشیعتن ابصاروم، پا دیسی حال کی جی زلیل بیسترگی ددوی، ترحقوم ذلا، دپاس براغلی پا دوی باندی زلت، ذالک اليوم الذی کانو یوعدون، دا آغا ورز دا چی دوی سر وعد کی دا. گور دا سورت پاولی کسی دی للكافرين ليس له دافع، يعني كافران دبار السوق بينيشتي تي باتشي كذا ورز يقيني راه روانا ودلت ختمكو. وذلك اليوم الذي كانوا يوعدون، دا اغا ورز تجدو يسرى الله وسكيلا تي دابا يقيني رازي. ما زيكر بدا سورة نوح نشوروكو، والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.